أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. سورة الرحمن تامدني سورة دي او دوام نمره سورة عروس القرآن تلاوت نمبر 55 دي وبنزول كده 97 نمبر ونبي. نزلت قبل الدهر وبعد الرعد. سورة الدهر نمخ کے نازل دے دے سورة الرعد نرستا. دی سورة تا سورة رحمان ذکر ہوئی فدے کی دا اللہ دا محربانو تذکرہ شوی دا. رحمان مانا بے حد محربان ذات مداغ محربانی دی سورة کے بیان شوی دا. او اللہ خپل نم دی سورة تیخی دے لکسنگ چی سورة فاتر کے منگل فاتر دا اللہ نم دے. او عروس القرآن و تذکر ہوئی چی عروس ناوی تا ہوئی دا قرآن ناوی. سنگ چه ده ناوی پا عام و زنانو که یو امتیازی حیثیتی یو دیر دوله یو خیستهی خلق آغیت متوجی نداوشان ده صورتم یو امتیازی شان لگی پا قرآن که که ترزی نور صورتون نبدل ده. یو درشکرتا پا دیکی ده آیت راغل ده چه پا بی ای آلائی ربکما تکذبان. قانون دهی چه عام کلام که یو خبر مکررشی پا خلقو بده لگی و دلتا دا دیرا مزور کئی بندگانو تا چی بار بار آغو تا داوی لیکی گی چی پبی ای آلائی ربکما تکذبان. او دا دی صورت طول حروب چی دی شپار سوا شپک دیش حروب دی طول پا دی صورت کی او کلمات دی دری سوا یو پنزوس شپار سوا شپک دیش حروب 351 کلمات. دا دیرا مخ کی سر مناسبت داوی چی سور قمر کی خوپ او یر بیان شوا دی صورت کی رجا او امید بیانی لکہ ایمان بین الخوف ور رجا دی ارکل چی بندگان دیروی ریدل وس اللہ خبل نعمتو نا بیانی دید پارا چی امید پیداش. قانون دی چی دی چانا دی امید پیداش بے باغتا دی قرب کوشش کے دنیا کم دا قانون دی چی دی چانا دی چانا تمی امیدی دیر داغت عبیداری کئی خبر منی اللہ خبل نعمتو نا بیانی دید پارا چی دی بندگان و رجا و امید پیداش. دی صورت موضوع دا بیان رحمت اللہ عز و جل علی العباد فی الدنیا والآخرہ لحصول الرجاء. بیان رحمت اللہ عز و جل دا اللہ دا رحمتن و بیان دا نعمتن و بیان علی العباد و بندگان فی الدنیا والآخرہ دنیا وآخرت لحصول الرجاء دا پارا دا حصول دا امید. دی صورت کے دا اللہ احسانات و نعمتن دیر زیاد بیان شوی دی وبی ای آلائی ربکما تکذبان سر یو درش کرتا و داغین علاوہ نورم. سورت خلاصہ دار لنڈا چی سورت کی دری رکو گانی دی پج اول رکو کی روحانی او جسمانی نعمت نبا بیانی. روحانی نعمت سر علم القرآن چی اللہ تاست دا قرآن کریم تعلیم در کرے دے بے جسمانی نعمت نبا ورپسے بیانی. او دویم رکو کی داخرت عذابونا بیان شوی دی اکثر. او در مرکو کی بیا اخروی دینی نعمتونا بیانی دو قسم جنتونا تذکرہ بکی. خب دید اسوال لے چی دی صورت کی خدا اللہ دا رحمتونا بیان دین دو مرکو کی عذابونا والی بیان شوی دی داغی جواب دا دے چی یو عذاب نازلی دلی اخو ٹک دا بیا عذاب دین یو دا عذاب پا بارک خبر ورکولی چی دی نزان و ساتن و دا نعمتی چی تا یو سوک دا عذاب نوی رے چی گوری دا گناہ مکو دا سزا بدر کڑیش دی پلانی زین ازان او ساتنو دام نعمتی دا بندہ دا پارا اللہ دا خبل و عذابونو خبر ورکڑے دا دا اللہ میرا بانیو نعمت دینو فدی مناسبت عذابونو بیان کڑی دا سور رحمان ببارکی دی یو حدیث مراغل دا چی رسول اللہ سلم وی صحابی کرام تویل چی دا سورت ما یوزل پیریانو تلستلو لقد قرائتو علی الجن لیلت الجن وکان وحسن مردودا من کوم ما هو مال رخ کل جواب راکاو چی کل وما دایتو یو چی پبی ایا لائی ربکما تکذبان ناغو بغل چی لا بشم من نعمک ربنا نکذب لک الحمد. صحابو تی ترغیب ورکاو چی نتاسو ما تبیدار کیا نئی شوق سر خبر آلی اگر چی کل مخاطب شوق سر خبر آلی ناغا متکلم و بیانون کی شوقم سواشی چی واقعی را دا خلق شوق لری رغبت لری داغو فائلمونو کی دی دا وجن اضافہ پیدا کی. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
دا الرحمن خبر ده مبتدا حذف ده نه هو الرحمن دغه مهربان ذات ده مهربان او ډیر به حدا مهربان علم القران چې تعلیمي ورکړه ده د قران دا تعلیم د قران د روحاني نعمتو اې د ټول نمخ کراو لفظ رحمان باندې خوشورو زګه کوچ اشاره خبره ته چې الله خبر رحمتونه بیانې سورة مريم كم دا طريقة و ذكر و رحمت ربك او سورة كده الله رحمتنا بيان شوي و دا غلطك سرنامه الاولة كي ذكر کرده و او بيا پا دا طول نعمتنا كي نعمت دا قرآن طول نمخ كراولو اشاره دا چه دا روحاني نعمت دا و دا طول نلوي نعمت غروس تو خلق الانسان دام نعمت دا چه انسان الله پیدا کرده علمه البيان بيان طريقه و تخودله و دا غلط جسماني نعمتنا دي نو داغی نمخ کی تعلیم دا قرآنی ذکر که چه دا روحانی نعمت ده نو تیتا تقدیم دا نعمت روحانی وی الرحمنو دغا بیحدا مهربان ذات ده علم القرآن چه تعلیمی ورکڑه دا قرآن تعلیم دا قرآنی چا تا ورکڑه لے یعنی محمدن محمد علیہ السلام تا اولن او بیاغ دی امت تا دا قرآن او خودا یا دویم مقصد پده که دای علم القرآن من شا من عبادهی تعلیم دا قرآن ورکڑا دا چاہتا چا غاری دا خلو بند گانونا پس دا اللہ خوخا دا چاہتا غاری تعلیم دا قرآن ورکڑا دا قرآن تعلیم دا دلوی نعمت خلق الانسان علمه البیان اللہ پیدا کرد انسان علمه و خودل دا دتا البیان طریقہ دا مقصد خکارا کولو انسان دا پیدایشن دلوی نعمت دے زکر چی انسان پیدا نہیں نو دا سشی نبدای پیدا والی طول پیدا دا نعمتونونا علاق استیکی کی چه انسان موجودی او درم نعمت داده علمه البیان خودل داده تا طریقہ دا مقصد خکارا کولو بیان اصل کی اظہار دا ما پی زمیر تاوی زڑا کی چیز سپوٹی او آغا سڑے پدے جب بانی راخ کارا کی انہ دا انسان اللہ فاک ناتق کر زولے وے خبری دے کولے شی ولی کدا دا نتق صفت نوے جب انسان تا دیر تکلیف ہوئے اور انسان خصوصیت دے عام حیوانات ہوگا رغاٹ غاٹ جے بیشتا لیکن اڑکی چھے کم خبر رائشی آگا نشخ کارا کولے اور انسان پڑکی چھے سرائشی ناغا ویلے شی چھے لکا اوبرا لراوڑا روٹے راوڑا پلانے کاروگ نو علمہو خود لیدادتا البیان طریقہ دا مقصد کارا کولو اڑکی کم مقصد رازی اپا جب بانے کارا کولے شی دانو تک او خبر گویائی دا دلوی نعمت ولی که منگ او تاسو خبری نشوی کولی آنو لیکل بم کولی خبری با پا لیکلو بانی که دینو بس دا کاغذونو پندو نبم بیکنو گزان سا گرزولی پینو نبم گرزولی او درس چی سوڑی کولی سار نماز پخیم بورنو در لیکل با کابیان بیڑا کولی دا کاغذونو بم در مشکل ویچ پیدا که دی قلمونا کاغذونا نو دا وجه دا که انسان که ویده نتق دا صفت نوی دا با دا عام حیواناتو پشانے وے وڑا جب انسان لاللہ ورکڑے دا بس لگیای پر لکسا دون خبریو کی سڑے و تہران دا اللہ نعمت ش او کدا خبری نشوی کرا اس چارا بیڑا پیشارو بانے بے خبری کولے نو بیابم بیرم مشکل ہوئے الشمس والقمر بے حسبان دا بل نعمت نور اس بومئی اللہ چلی بے حسبان دا حساب دا پارا نور اس بومئیم گرد اللہ نعمتو ندی نور نوسا دا سو خلق تی بجلی سازی او قلاری پکی پی چلے یو شیبل شے سپومائی کم دیر پیدی دی دی میوو کی داغی دا وجن اخواندون او رنگون پیدا کی او رنا کی انسانانو تدشپی نور دورز رنا کی قسم قسم پیدی دی او دا حساب مانی اللہ چلے یعنی شمسی صاحب امشتا و قمری زمان دن کی اعتبار قمری صاحب لدے ون نجمو والشجر یسجدان او والنجمو ستوری والشجرو ونی یسجدانی دا سجدی لگئی اللہ تھا نجم دو معنی دی یا نجم ستور ہوتا ہوئی ستوری من اللہ تا سجدی لگئی والشجرو ونی نرد شے پاو مشرکانو چاہو با دستور عبادت کاو دا ونو عبادت بے کاو اللہ ویدہ حزان لما تا سجدی لگئی مخلوق بس روانی یا نجم وی گیاگانو تا ہوئی عامی گیاگانی والشجرو غٹی ونی یس جدا نے سجدے لگئی اللہ تھا دا ہرشی سجدہ دا غدشان مناسبی والسماء رفعہا اسمان اللہ پاک اچھت کرے دے ووزع المیزان آوی خیدہ تلا تلا اللہ پیدا کردام نعمت
تلنا ياخد ظاهري تل مراد دام د الله نعمت ده کتل نه وکنا راغستل خرڅول خپل حق او پردې معلومول دا بډر مشکل وي. عام بازار ته توس ورشه تلنا سونه پیدا غشتې کدا تل نه سونه مشکلات خلقو ته طلبانه بس حقوق معلوميږي او یاد تلنا مراد میزان د شریعت ده دا قران او حديث او شریعت ده او تل ده ادیبانی با تزانم تلی خلق بم پی تلی مشران بم پی تلی راو خبری سے برابر ہی ٹک دا منی کہ برابر نہیں پھرے دے وی یاوی دا تلی ندا خیرت تلی مراد دا اعمال او تفسیر سراج المنیر کی خطیب شربینی دا حسن ابن پزر نا نقل کری چھے میزان مصداق قرآن دے دا او تلی دا بس او چا دا میزان نا عقل آغست دے دا غٹولی معنی کی دیش و دا ظاہری تلی چواغست دیش دا معنی واضح دا چاویلی چا عدل تی مراد دے نگورا چا انسان کی عدل ہمی او داغی سرا سرا پدے کی علم او عقلی ندا کامل انسانی اللہ تتغو پی المیزانی عذاب دری عذاب اللہ بیانے تلے پیدا کرا خدا غی متعلق عذاب امرالی گر چا اللہ تتغو پی المیزانی تاسو زیتے مکوئی پو طول کے واقیم الوزن او پورا طول کوئی بالقسط فانسا اقولا تخصر المیزان او کمیم مکوئی پتلکے کمیم مکو ازیت مکو عقیمو بس برابر طول کوئی او یو قوم اللہ پا دے تبا کرو چاہی با پا طول کے نقصان کاؤ دا بیماری اس دی امت کے دے رہا مرا تلکی نقصان کول دا غلو پا ٹیمانو کے دا غلو چکمی بوجی دی پائی کے وزن کمول کپڑو کی کپڑا کمور کول والارض وزعہا للنام اسمک اللہ غلو لی دا انسانانو دا فارا اسمکم نعمت دے کلا غلو دل نوے انسانان میں پس گرز پیہا فاکہ تن پدے کی میوی دی ونخلو او کجوری ذات الاکمام خاوندان دا کسوڑو اکمام جمع دا کم دا دا کجوری دا کجوری چی دا کم زین راخ کارکی گیا ونچک آدھا نستونی پشانی ناوی تا اکمام ہوئی خاوندان دا کسوڑو دا نستوڑو والحب پیدا کری دی اللہ دانی ذو العصب والریحان چی دا بوسو والدی دسی دانی چی پائی کی بوس او پلار ٹانٹی وغیرہ ور ریحان او اللہ پیدا کری خوشبویانی ریحان درے مانی دیا ریحان کشمالو تا ہوئی دو ام عام خوشبویانو تا ہوئی لیکی کدا خوشبوی نوے گنا نو بیام بازی زینو کی دیر بدبویانی نو اگر نسڑے تنگ رازی دیو جن رسول اللہ باوی دا مال دیر حساب پا خوشبوی او پا عطربانی لگوالا او دائی پرمائیلی چی حب بیلی من دنیا کم اتویبو والنساء دی دنیا نما تا خوشبویان خوخیدی او زنانا او زما دستر و یخوالی پا مانزه که دی لسی زونه در رسول الله خوخ او ریحان جده الارزاق رزقون اللہ پیدا کردی دا مانام رزقون اللہ پیدا کردی نو فبی ای آلائی ربکما تکذبان پس پا کم یاو دنی متنو در رب تاسو تکذیب کوئی اے پیر یانو انسانانو یعنی تکذیب دا مانا چه تاسو خواهی چی پدی نعمتنو کی کم نعمت اللہ ندے کڑے و بل چا کڑے دے بل چا پا کسی برکات پیدا کری و خواهی او دا دوی زکم مخاطب کڑ پیریانو انسانان چه دا مکلب مخلوق دے او دا صورت و پسی غد تسنیبان روانی خلق الانسانا پیدا کڑے دے اللہ پاک انسان من سلسوال اندہ کڑنگا که ان کی خٹنا کل پخارے چه پشاند کودنی دا دا دغیر سپائی دا وجنا چی خط اڈیر سپائی شی او چشیت جوڑ شی او گزار و لور کی نوک کلنگ کی آواز وخلق الجان من ماری جم من نار او اللہ پیدا کلے دے پلار دا پیریانو من ماری جم من نار دا خالص علم بے دورنا فبی ای آلائی ربکما تو کذبان پس پکم یو دنی متنو در ابتاسو تکذیب کوئی انسانانو پیریانو رب المشرقین و رب المغربین پیدا کری دی اللہ مشرقنا و مغربنا تای تسنیہ راوڑا لیکن خدا صورت پا سیغا دا تسنیہ روان دا اگر مناسبت دا وجن یا مشرقین و مغربین از اگر تسنیہ راوڑا چی دا اوڑی جدا مشرق دے و دا جمی جدا دے دا شان مغرب والا اوڑی کی نور دا جدا زین راخ کارا کی گی جمی کی دا جدا نا او مخ کی صورت سوافات کی جمع ذکر کردو رب المشارق زکداری و رجی جدا مشرق و مغربی او کلا مپرد راجی زکا اصل جہاد دوری مشرق و مغرب فبی ای آلائی ربکما تکذبان مرجل بحرینی التقیان دا مخ کی بری او دا وجہ نعمتو نے بیان کڑا اکثر وست بحری نعمات اللہ بیانی
مرجل بحرينين روان كري دي الله پاك دو دريابنا يلتقياني يوبلت مخامخا بينهما برزخ لا يبغيان وما بين دو دوارو كي يوبتا فارددا لا يبغياني چه پا يوبل زيته نكي ترغيب با پا يو طرف رواني دي او دا خوغيب با پا بل طرف باني دا قدرت دا الله تعالى دي وبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان اوزید دے دوارو دریابونو نام الغلغ غٹے والمرجان او نرے ملغلوی فبی ای آلائی ربکما تکذبان ولہ الجوار المنشاتو پی البحر کل اعلام او دے اللہ پہ اختیار کے لئے الجوار روانے کشتے المنشاتو پی البحر چوچہ دکڑے شویدی پہ دریاب کے کل اعلام پشان دغٹ غرنو تو غرنو پہ مقدار کشتے دی لانچو نئی بحری جازو نئی اگر ڈوبی گنا اللہ حفاظت کئی فبی ای آلائی ربکما تکذبان کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربکا ذو الجلال والاکرام فدی کی یو خود دی دنیا پنا تا اشارہ کئی چی پدی با پنا رازی دا اللہ ذات با باقی پاتی کی روز تا بے او عذابونا بیانی اداغی خبر باور کئی دا عذاب خبر ور کول دا ہم نعمتی کل من علیہا فان هر هغه څه چې په دې مخ د ځمکه دي پانین دا دې ختمېدونکي او پناه کېدونکي په دې به پناه راځي ویبقا او باقي به پاتې شي وجه ربکا مخ د رب ستا ذکر د وجهې د مراد ته ټول ذات د الله دی ذو الجلالې چې خاوند دی د لویې والاکرامې او خاوند دی د عزت ذو الجلالې معنا ذو العظمه خاوند د لویې دی کل من علیہا من علیہا نا مراد پیریان او انسانان دی جکہ صورت کی خطاب دے سروان اگر چہ دین علاوہ نور مخلوق بم پناہ کی اگر دا پارا نور دلائل شتا سور قصص کی ویدو گنو چہ کل شین حالکن الا وجہہو عرش و پناہ کی سوا دا مخد اللہ بے سوال دار چہ دی صورت کے نور خطابات پسیغہ دا تسنیی بانی دی او دا خطاب پسیغہ دا مپرد راولو وجہ ربکا نو دا ولی جواب دارے چی دے کہ آر یو کس تا خطاب دے دے دا پایا چی آر یو شخص پخپل پنا او دا رب پا بقابان عقیدہ و ساتھی نو اسلا بیڑے روش بے مپسیرین ہوئی چی بدی اخبار کی دیری پیدی دی چی اللہ دا خبر ورکو چی ارد سبانے وہ پنا رازی یو پیدا بدی اخبار کی داو چی اے انسان استا زندگی گوارے دے رکھا مادا نفس رب ہو کی تو آدا زندگی دے سرب کا پتو آد کی پنا پی روانا را تب ہم ختمی گی استاد آج زندگی او مال او دولت بم ختمی گی نو تو آت کے وہ لگو دو ما پیدا ہوئی پا دی اخبار کے دعویٰ چی من علو سوق بما فی یدیک چی استاد لاسونو کی سدینو گوری پا دی بانے چر تا اعتماد ہو نکی درم ترک و غیر المعبود لبل چا عبادت مکہ وزگا پنا فی رازی ابراہیم علیہ السلام ویلو کن اللہ وحب العافلین چی چا بانے پنا رازی زد آغا صد خدای توب منگو اینکو سلو رما پیدا پا دی اخبار کے وی دعوی الامر بی صبر پا دی جملہ کے امر دے پا صبر بانے چی ٹک دے مومنانو تاسو تا مصیبتونا و تکالیب بئی خدا ختمی دو والا دی کل من علیہا پان مرض بیماری و پچائی خدا گوری ختمی دو والا دا میشن دا یخنی رائشی دا ختمی گی گرمی رالا خلق دیر تنگ گیا لگا گرمی دا اور رجا دا تکلیف بس دا ختمی شروع گران اینا گا دے میش لارا بس پا ختمی دو دا کل کل دا کفار و غلبہ راشی سڑے پریشان ای دا تسلی دا چی دا ختمی کفار و غلبہ وقتی تاوی ختم بش کل من علیہا پان او پینزم پر اخبار کے ویدہ پیدا دا چی قیامت راتلل دا دنیا فنا کے دل دام نعمت دے ولی لئن اللہ یجزی المحسنین بی احسانہم ویجزی المسیئین بی اساعتہم نیک عملو تبا اللہ خبول بدلی ورکی بد عملو تبا داود بد اعمالو سزا ورکی نوچی دنیا ختمشی او قیامت راشی دایو نعمت دے زکا خلق خواری کردی دنیا کی چی داو خواری سا سمارا خوی نی کنا او باج خلقو دا اللہ دیر بیدبی کردی چاہو تا سزا خو ملاو شی کنا قیامت راتلل دا نعمت ویبقا وجہ ربکا باقی و پاتشی مخدر استاز الجلال چی خاون دے دلوی والاکرام او خاون دے دے عزتا فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ پس بکم یو دا نعمتنو دا رب تاسو تکذیب کوئی اے پیریانو انسانانو
يسأله من في السماوات والأرض محتاج لدي الله تعالى مخلوق في أسمانه كده وفزمك كي يسأله يعني محتاج لدي برابر خبره قده حاجت بخلية وبجبغواري وكني غواري خو محتاج خودي كل يوم من هو بيشان هر ورز الله ده خو جدا جدا حالت كي هر ورز الله جدا جدا حالت كي ده سمطلب مراد ده دي شؤون ونا وكارونا وتصرفات دي دولوهيت چه الله اخكاره كي رسته ده تقدير ناولي لكلي دي او دا مقصد نده چه وسي شروع كي لكاوه كارونا داوي چه چالا جون ور كي نو چاباني پنا عمر گراولي چالا عزت ور كي او چالا ذلت سوك مال دارا كي او سوك غريب كي چاباني خوشالي راولي او چاباني غمون راولي كمخي تير شو ازحاك و ابقامات و احيا ده شؤون مراد فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم زرد من بحساب وكوتا سرا أيها السقلان عبد ودرنو سقلان أو سقلين پيريان وإنسانان توي أو سنفرغ مانا را سنحاسبو دا مانا إمام بخاري رحمه الله نقل کرده دا بو عبيد رضي الله عنهون جم من بتا سر حساب وكو أخبال مانا سي ندا سنفرغ وزگار بش رضيخ بيدا مطلب رازي چه اللہ پا یوکار مشغولی کی دبلنا دا خود عجز دلیل پبی ای آلائی ربکما تکذبان پس پا کم یو دنیمتنو درب تاسو تکذیب کوئی اے پریانو انسانانو یا معاشر الجن والانسی اے دلی دا پریانو دا انسانانو دا خطاب دا ہو یا پا قیامت کے بھئی لکر راجح قول دا دے او دنیا کے محتمال شتا چه دا خطابی دا اللہ دا طرف اے دلی دے پیریانو دے انسانانو ان استطاعتم کستاسو طاقت وی انتن پوزو من اقتوار السماوات والارضی چوزئی دا غالو دا اسماننو دزمکنا نفن پوزو بسوزئی قوتی شئی زان خلاص اول شئی نو بستاسو تا اجازہ دا لا تن پوزون الا بسلطان تاسو نشیوت الا بسلطان مگر پوزور سران دیتا استثناء پرزی ہوئی نشیوت مگر پوزور او دا خبر اوس مراد دا ولا سلطان لکم زور خو تاسو شته دی نه چې نشته نو بس تاسو الله ته منقاد وي یا باب معنا د لام سره ده الا لسلطان نشوته مگر وزین او التبم د الله بادشاہی وي چرته بلار شي کبلی دنیا ته لار شي بل مرته التم د الله بادشاہی چرته بلار شي وبأي آلاء ربكما تكذبان پس په کوم یو د نعمتونو در تاسو تکذیب کوي يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ وَنُحَاسٌ فَلَا تَنْتَصِرَانِ يُرْسَلُ عَلَيْكُمَا رَالِغِ لَكِيكِ بَطَاسُ شُوَاظٌ مِّن نَّارٍ لَّمْبِ دَوْرَ وَنُحَاسٌ أَوْ تُرْلُغِ فَلَا تَنْتَصِرَانِ وَبَدَلَ بَنَشَ يَغِسْلِ دَخْبَلْ زَانَ دَفَارَا وَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَإِذَا انشَقَّتِ السَّمَاءُ فَكَانَتْ وَرْدَةً كَالدِّهَانِ تاوس دا نور سخت حالات خبر الله ورکی دې لپاره چې مؤمنان بندگان ویری فاذن شقت السماء نور کله چې راو بشلیږي اسمان فکانت وردتن کدهان نشی بدا وردتن د سر گلاب پشانی کدهانی او پشاند تلو بدون کو ان رنگ کی با د اسمان تک سرخ کاری ځکه ډیر بنج دې شوی اصل رنگ د اسمان وې سور وې خدل ریوالی د وجنا شین ښکاری او قد دهانې دهان د دهن نه تیلو ته وای داسې نرم بې لکه د تیلو په شان را بېږي با یا دهان څرمنې ته وای په شان د څرمنې پوی ای آلای ربکما تکذبان فیوم یذل لا یسأل عن ذنبه انس ولا جان پس په دغه ورځ باندې ته پوس بنشي کېږي عن ذنبه د ګنا د یو مجرم انس ولا جان د بل انسان او د پیرینا چې ګنا د یو کړي او اللہ دے پاغی بانے بلی اور آگیر کیا او داغی ندی تو بوسک پبی ایا لائے ربکما تو کذبان یورا پو مجرمون بی سیما ہوم جنگل بشی مجرمان داو بخاسو نخو بانے جہنمیانو مجرمانو بخاس نخی نفیو خضو بن نواسی والاقدام رانی ولی بشی دا تندو او دخپونا زبانی ملائک بیرانی سی او جہنم تبی اور لڑکی اور گزاری بے پبی ایا لائے ربکما تو کذبان يقال لهم مقدر دعوة تولكي هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون دعوة جهنم ده چه ده تقذيب بكاو مجرمانو ده بنا معنى چه ور چرته ده و جهنم چرته ده و ملائك چرته ده
يتوبون بينها وبين حميم آن زراجي با پما بين دا دي كي او پما بين دا گرم وبو كي طبقه ناريا با او طبقه دا حميم دا دي دوارو كي وزراجي خود دا تسلی با نكي او گڑ وڑ بای پریشان بای وبأي آلاء ربكما تكذبان پس بكم يو دنعمتنو درب تاسو تكذيب كوي اي پريانو انسانانو ولمن خاف مقام ربه جنتان وز دي رکو كي نعمتون دا آخرت الله بيانه او دا دو قسمه جنتون تذكره دا زكا چه مومنان دو قسمه دي يو تاس سابقون وي داو دا پاره دير آلاء جنتون بيان کرده دي او بل دي اصحاب اليمين نو داو ام نعمتون او باغون دي خواهلق درجه کی خکت دي یا دسی وای چه مومنان دو قسمه دي الابرار او المقتصدين زكا دو قسمه جنتون بيانه دي ولیکن ابن قیم رحمه اللہ ویلی چی دا اولنی جنتنا پیولس وجوه سرا وردی دے نورنا سوچ پی کر او تدبر پدے کیوئی وکڑیش او سپت دخو پی دا طولنا مخ کرا وڑی اشارہ دا چی اصل دا جنت دا استحقاق دا پار خو پی الہی گور شر دا ایمان نرستا چی مومن کے دا اللہ یہ رئی ولی من او دا پار دا چا خاپا چی دا یریگ مقام ربی دا پیشای دا رخبلنا جنتان دا دا پارا قسم قسم بابو ندی جنتان دا تسنیه دلتا دا کسرت او دا تکرار دا پارا دا مطلب نشی دو باغونه بیو دیر بنائی عرب کل کل تسنیه دا کسرت دا پارا ذکر کئی ولمن خواف مقام ربیه جنتان بیا لمن خواف مقام ربیه آغا سڑه چی دا رب دا پیشه نیری گیدی مصداق سوگ دے و پسیرین وی هور رجل دا آغا سڑه دے یهم بالمعصیا سم یترکوها لخو باللہ چی قصد گنای پولا کی راش چرا دا گناہ کم خدا اللہ دا یری دا وجنے پریدی لکا حدیث کی دی چی دا عرش دا سوری دا لاندی باو کسانی یو پا کیا سرلے دے چی دعات ہو امراتن ذات منصب و جمال وقال انیا خاف اللہ چی دسی یو زنانہ اللہ لبات کارے دعوت ورکی چی دا منصب و دا خائص و علی خدا اتوی چی زد اللہ نہیں ریگم دا اللہ دا پیشنی نسڑے بھی دی چی اللہ بات تبا و دریگم بے وزد سی جواب ورکو وَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ دا وجہ دا عمر رضی اللہ عنہ واقع مشہور دا یو راعی بانے وی امتحان کرو دے گوڑو بزون ایو ما من را خرسکا مالک تا باناو کی چیرا شرمخان و زناور خوڑ لگا آو تو یلی چی ٹک دا دا سی خوب زوک مخو اللہ چی دے پسار بانے آتا با بیس سوے دے خبری پیڑیر اثر ہو کھو بل اثر پیدی خبری کڑو چی دے گر بیوا او پائی گدار ہو جامو او تایو چی تا دا چا غلامی سڑای و تیاد کرنو داغین وائنس تا وزاد ایک او تاویو لی چی زمان دا یقین دے چی کم صفت پا دنیا کی تا تا دا غلامینا خلاصی درک نبا تا دا آخرت دورنم ازاد ای خوف الہی در خپل صفت نن عام گناونا دنیا کی ولی عام دی تاکہ دا اللہ یہ را دا بندگانو دولونو نواتلی ابو سلیمان دارانی رحم اللہ وی چی ازا پارق الخوف قلبا پس ما فارق الخوف قلبا الا پسدا اکا ملنا چی دا اللہ یہ رویجی اگا خام خا خرابی زوات آفنان دا باغونا زوات آفنان خاوندان بای دا سانگو دا سی باغونا دی دا سی اونی دی چی سانگی و پکیوی زوات آفنان دا سانگو والا بای و بی ای آلائی ربکو ماتو کز زبان پی ہما عینان ان تجریان او پدی باغونو کی عینان چنی دی تجریان بیدون کی دلتا یا عینان خپل تسنیم انا مراد د سلسبیل او تسنیم دو چینه مراد یا دلتم تسنیه د کثرت د پاره د ډیر چینه وي ډیر نهرو نه وي پد ای اعلی ربکما تکذبان پس په کوم یو د نعمتونو درپ تاسو تکذیب کوي نه پیرانو انسانانو فیهما من کل فاکهه زوجان پدې جنتونو کې د هر قسم میوه نه زوجانې قسمونه به ډیر دلتم تسنیه د کثرت د پاره زوجان ډیر قسمونه وي حرم یو جوړې قسمونه لکه دنیا کې انداشتا یو مړه د پای کې شل قسمه یې چې لکه دا پلان کې زه مړه دا اولاد پلانې زه دا دا کېله دا پلانې زه مالټا دا ډیر دا پلې دا پلانې زه دا پلانې ډیر قسمونه وو پکې خوندونه او ذائقې به جدای پبي ای علی ربکما تکذبان پس پکم یو د نعمتونو درب تاسو تکذیب کوي اے پیرانو انسانانو متکئین تکیا لگون کی بھی دا جنتیا نالا پروشن پاو بسترو بطوائنو حامن استورق سی داغی استرو نبا دا ڈبلو ریخمو نئی قانون دای چی استر دا بیکارا کپڑے نخلقی داغی استر دو نقیمتی ری چی دا ڈبلو ریخمو نئی برا طرف کو بیڈر آلائی وجن الجنت این دان
او راشو کول د میو د جنتونو داندا بنج دیوی بس باندې چې دا جنتی کار راغسته او غیر ضلع ری بس زی او به خپلی تی وزی او راوړي بلکې نجدي چې بس دی غواړي او ته ملایويږي فبی ای آلائی ربکما تکذبان فیهن قاصرات الطرف او پدی جنتونو کې قاصرات الطرف دا سی بیبیانې به چې بندون کې نظر به په خپلو خاوندانو در زنانه کمال چې خپل خاوند نه علاوه بل چاته متوجه نشي او لم یتمسون انسان قبلهم ولا جان نه به رسېدلی دوی ته انسان د دوی نه مخکې او نه پیرې اگر انساني مزاج دا دی چې دا داسې زنانه خوښي چې هغې ته مخکې چا سبقیت وړاندېوالی نه کلی فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهن الياقوت والمرجان ويا كتبوا يا چداحوري ياقوت دي پرنكي والمرجان او مرجان دي پسفائي كي ياقوت درنگ نصري يعني رنگ بي سروالي و سبينوالي تمائلي او مرجان دا تشبه پسفائي كي دا سنگ چه نرأي ملغلق دير سفائي دا وشان بدوي همي فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان ندا بدل الإحسان مگر إحسان دے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ ویلی چې دا اول إحسان نہ مراد کلمة لا إله إلا الله او دویم إحسان نہ مراد جنت دے نو ندا بدل لا إله إلا الله مگر جنت دیل الله جنت ویلی ور زګه کلمة دنیا کې ویلی و کلمة دا یو خلی کلمة وا دا غی په بدل کې خلی بدل او ته ملاو شو لچا جنت دے نہ بدل الاحسان مگر احسان فبی ای لا ربکما تکذبان ومن دونهما جنتان دیجه پر یو قسم باغونه بیان شو چې دا سابقون د پاره دی چې دا ډیر اعلی جنتونه دی په نسبت د نو ومن دونهما جنتان او د دینه په کته مرتبه کې جنتان نور باغونه به ونی دون لفظ ابن قیم رحم الله وایي چې په دې دلیل دی چې دا مرتبه کې راغنه لکم یو له سوجوهات بیا تفصیلا د هغې بیان کړي دي ومن دونهما د دې نه علاوه یا د دې نه ښکته په مرتبه کې جنتان نور باغونه به وي چې دا د اصحاب الیمین دپاره دي فبأي آلاء ربکما تکذبان مدهامتان چې دا به تک تورې د ډېر شینوالي د لاسه ادهمام توروالي ته وایي کله یو باغ داسې وي چې هغه شینې ډېر زیات نو تور ښکاري او ګور ښکاري فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما عينان نزواختان فدي باغونو کی چینی بئی نزواختان پوارک ان کی پواری بکی چدا انسان پا نظر کے لئے رخکل و مزیدار رہی چمنی او پائی کی پواری فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهتن فدي جنتونو کی میوے بئی ونخلن او کجر و رمان او نار فبأي آلاء ربكما تكذبان فیهن خیرات حسان او پدی جنتونو کی خیرات او غور زنان بای حسان چاگا بخیستای اخلاق مغورا پیدائش مغورا شکلونا او داغی صورت سیرت مغورا و حسان دیر خیستا او پسیرین ہوئی چی ارکل چی اللہ تعالی چی خالق دا حسن دے آغد دی سیپت کی چی دار دیر خیستا دی دی خائص کوری ہوئی چی انتہا نشتا دے اللہ صفت کی چدا خیست دی دا اللہ صفت خود سوڑا خبرن فبی ای آلائی ربکما تکذبان پس پا کم یو دنیمتون در رب تاسو تکذیب کوئی اے پیریان و انسانان حور مقصورات پی الخیام حور حوری دی مقصورات بند سات لے شوی پی الخیام پا خیمو کی یعنی دابا محفوظ زنانای اسا گشتی او بازاری زنانا بنائی چی پلازو کی گرز خیام دا ملغلری د ملغلرو خیمه مراد حدیث کی راوی چې د مؤمن د پاره به جنت کې خیمه ای د یو ډډه ملغلره نه چې دا یو غدواله به شپې ته ملي او د دې مؤمن اهل به پای کی وی او داو په چکر لګی ای بې نی فب ای آلای ربکما تکذبان لم یتمسن انس قبلهم ولا جان نبی رسول دوی ته انسان د نمخ کې او نه پیره فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين تكيا لغون کی بيدا جنتيان على رفرف خضر پاو چادرن وبانه چشن بي رفرف چده چادر توي خضر شنا چادر يا رفرف چده وي چمنون توي وعبقري نو قالين بي حسان خيستا ابن الانباري ويري چ عبقر يوزو چده کی بدر پیریان وسیدل
دا با ناشنا گن لے کے دنو دا ہر ناشنا چیز تشبیح عرب چرے دا عبقر سر اور کئی او دا وی پا یمن کی اوخار دے چھ گلداری کپڑے و پائی کی جوڑے دے ناغی تب عبقر ویو کم شے چھ دیر خیستا و ناشنا انو عرب داغی تشبیح دا عبقری سر اور کئی و عبقری نو ناشنا ناشنا قالین نبو حسان خیستا فبی ای آلائی ربکما تکذبان لا بشيء من نعمك ربنا نكذب فلك الحمد تبارك اسم ربك ذي الجلال والاكرام نبركت على ذنوب درفستا شخاون دي دلوي او دعزتا سورة الواقعة مكي سورة او دي تواقعة زكوي جدا لبزي فاول كراغة لدى قيامت نم دي تلاوت نمبر دي شبك پنزوستم بنزول كده چيالس نمبر شبك سلويخ نزلت قبل الشعراء وبعد طه دی صورت کے موضوع دا حیبتنا دا قیامت بیانول او تقسیم دا انسانانو دری قسمونو تا چیو السابقون دی بل دی اصحاب الیمین او بل دی اصحاب الشمال دعوت توحیدن پا عنوان دا تسبیح سر پا دی که بیانشوی پا سبح بسم ربک العظیم دو کرد خلاصه دارا چی حول باب و پنزوستا میاد پوری پا دی که و میاد پوری ات حالات دا قیامت با بیانی وہ میات پوری ات حالات دا قیامت بے تقسیم دا اہل محشر بکی دری قسمن دری ڈل ہوتا السابقون اصحاب الیمین او اصحاب الشمال بے دا فریق اول چاغا سابقون دی داغو بلس زیری باغو تا بیان کی آغش پگشت میات پوری بے دویم فریق چاغی تا اصحاب الیمین ہوئی آغو تا با ات زیری ورگ سلو اخت میات پوری او درم فریق چا اصحاب الشمال دی داغو بشپک سزاگان بیانی او مینز کی دری علتون دا عذاب با بیانی او دا صورت دے چکلے وی بندگان لولی فقر و پا قبا پا غبانی نرازی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ با وینون تویل تا صورت الواقع الولی تا صبانی و فقر و غریبی نرازی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا وقعت الواقع اغا وقر آیات کا چی واقع بشی الواقع واقع کی دن کی ورزا یا خو وذکر لفظ دے کہ حذف دے وذکر اذا وقعت الواقع یا اذا شرطیہ دے نو جزائے بے حذف دا اذا وقعت الواقع تو کلچ واقعی شیع ورز واقعی کی دن کی نو جزا حذف دے لتجازن حسب اعمالکم لتجازن حسب اعمالکم تاسو لو بندگر کرے کی گی موافق دا عملون استاسو الواقع دا نم دے نمونہ دا قیامت دو درش نمونہ دا قیامت پا قرآن کی ذکر او دا یقینی واقعی کی دن کی ورز دا ذکر الواقع ہوئی لیسا لواقعاتها کازبا چه نشتا دا دی دا واقعی که دلو ناس انکارا انکار تی نشتا دا منلشوی حقیقت دی خافز و تر رافعا کتک ان کی بای باز انسانانو لاو رافعا چتا ان کی بای انسانانو لرا دا دیر ناشنا سیپت دی دیو رز چه باز انسانان چه دنیا کی منگ تا دیر اچت خکاری شملو قولو والا دیر مشعور خدا بخکت کی داورا ذکر چی ایمان با بکی نئی عملو نبی ٹک نئی اور دیر انسانان چی منگ توارخ کاری دا غریبی دا وجہ نا کور نشتا مسافر دے ابا داورا زبی اچت کی لیکن ایمان با بکی عمل صالح با بکی تقوی با بکی خلی صفات نخکت کئی با دیر انسانان او چتی با دیر انسانان ازار اجت الارد رجا ارکل چی و بجڑ قولیشی دازمکا بجڑ قولو زلزلہ و پیراش و بست الجبالو بسا او زری زری بشی داورنا پا زری زری کے دو بل زکر آجی کلاہن المنپوش داغا وڑی پشان چاگا ڈانڈس کرے شوی پا کانت حبا موم بس سانو شیب دا دولالو زولے شوی داورنا بدا سکر دوائی چی بس دولد وکنتم ازواجن سلاسا و شیب تاسو درے ڈلی یا درے ڈلی بشی چاہی تا اصحاب المیمنا و اصحاب المشعمو یا السابقون ہوتاوی و اصحاب المیمنه تین خلاص والا ما اصحاب المیمنه سلوی شان دے خلاص والا او اصحاب المیمنه دا خلق دی چې په خلاص باندې به عمل نامه ور کړی کی یا د میدان محشر خی طرف ته روانه ولې شي چلته جنت یا یومن برکت ته وېدا ډېر برکتی خلق دی بختور خلق دې د وجه نه د خلاص ډېر لحاظ په کار دی چې سړی په لار عظیم د دې خبره سوچ په کار دی چې د روډ په خی طرف لاړ شي او تیامن بو رسول اللہ پر سے کہ خواہو پا اعطا او شیرا بیعا کہ یو شی چالا ورکول یو شیز دے چانا غستل اوگو دی روٹائی دا بل شیر کتاب دے اخپل بچی اخپل شاگردان دے سادت کول شی دے خلاص لحاظ سڑھو کی نبیول اللہ ملناو پا خلاص ورکی دا تفاعل پا دے بائن نیول پا کار دی بعض خلق دے خبر و لحاظ نکی اوبم پا گس لاس بانس کی روٹائی مخوری
چې بلار روان دې خبرې تپی کرنه کې اچاره دې خې طرف باندې لاړ شم اصحاب المشأما او غسلا سوالا ما اصحاب المشأما سبت حال ده د غسلا سوالو دا خلک دې چې بغسلا سمنامه باور کړی کې پډېر یو ناشنا کیفیت باندې چې ډېره سختی وي یا د میدان محشر غس طرف ته رواني کې چلتا جهنم دې او په سیرین ویلی خاص کر حسن بصری چې دې تمشائین ولی وي اصحاب المشأما وی هم المشائین اعمارهم فی المعاصی دا ولی بدبخت شوی دی زکر دی طول عمر به گناونو کی تیر کرده دی زکر بدبخت شو انسان بدبخت کی دی گنا پا وجبانی والسابقون السابقون اغا مخ کی رات لین کی ایمان تا سابقون چه زمانه کی مخ کی دی اخوانه خلق دی ایمان تا دی ارچان مخ کرال اولائک المقربون بس دا بینج دیکھ رشی بی اللہ تا پی جنات النعیم پا جنتونو دنعمتونو کی بی نعیم کله زکه ولګاو چې کله کله باغونه خو د لاچیانو باغونه میوه میوه پکې نه نږدې غرونو کې باغونه شته میوه پکې نه خو دا داسې باغونه دي نعیم چې نعمتونه پکې دي میوه پکې دي سنة من الاولین و قلیل من الاخرین ډلې به د مخکنونه او څلک به د رستنونه ان دا جنتیان د مخکنونه به ډېر جماعتونه او ډلې او د اخري امت نه به لږ کسان دا چې راغی صحابه کرامو ډېر پریشان شو چې زموږ نه خو قلیل و جنت تا بیا ور پسیا بل یا داو د تسلی د پار الله راولېګ چې کوم د دې رکو بل رکو کې راځي سلۃ من الاولین و سلۃ من الاخرین نه د اشتم او سول اختم علی سرر موضونه طاغ تختونه باندې بای موضونه چې به ودل شي وي د سرو زرو په تارونو متکئین علیها او تکیا لګون کی وای پرې متقابلین یو بل ته مخامخ یتوب علیهم ولدان مخلدون زی رازی با پدائی بانی ولدان اونا غالکان مخلدونا چامی شبی دا غیزوانی بی اکواب و باریقا پا جیکونو بانی و باریقا پا گلاسونو پا جیکونو و کاسم من معین نوڑا کی پیالی باید خالص و شرابو لا یصدعون انها ولا ینزکون چنبی پا سر درد رازی دا غید و جنا ولا ینزکون او نبول دی کئی صدع دا سر درد توی وفاكهة مما يتخيرون وميوه بيداغنا چه دي غرقائي ولحم تورين او وخي بيد مارغان مما يشتهون داغنا چه دي غواري دا جنتی ترتیب ده چه لاول با میوی راوڑه کی بیا با وخی روز تراوڑه کی او دنیا کی دا ترتیب چه لاول خلق وخی مخی اخرین بیا پلوٹ پسی روز تراوڑی دا جنتی ترتیب وسن باز علاقو کی شروع لاول دبان میوی اخرین بیا روز تا دلا وخ مخا دوڑه راوڑی ولحم الطير مما يشتهون وحور عين او حور بي دخست استرغو على كام سال اللولو المكنون وشان دا ملغلر او چپٹ سات لشوي جزاء بما كانوا يعملون دا بدلوا په سبب دا نه کو عملونو چ دي کول وي خو دا چ دا غوري په عمل باندې ملاوي رست سوره الدهر کی راضی چ تاسو کدا نعمتونه غواړي دا خوشاله غواړي نو دې دا پاره غوري عمل تاسو کوي دا په عمل باندې ملاوي وفي ذلك فليتنافس المتنافسون چې بده کې رغبتو کی رغبت کون کی لا يسمعون فيها لغوا ولا تاسيما دای بناوري بده جنت کې بے پیدې خبره او نه د ګناه خبرې ترا بے پیدې خبره دې نم سړی تنگ راځي ډیر زیات الا قيلا سلاما سلاما مگر وی ناګانه به در طرف سلام سلام د الله د طرف سلام د ملائکو د طرف سلام او د مؤمنانو د طرف سلام دا بډې خپل ډالۍ واصحاب اليمين ما اصحاب اليمين او خلاص والا سلوي شاند خلاص والا او في صدر مخزود دای بای پاو بیرو کې مخزود چغا بی ازغودی غنی پک نشت وتلح منزود او کېله بی یو د بل د پاسا وزل ممدود او سوري بی وګد وګد صداغي تفصیل حادثه کې چې سل کالا مزل یو تیز رفتار اس داغه نلان دی کینه باندې شي قطه کوله وما مسكوب او ببي مسكوب ومخدز مك رواني ومخدز مك برواني حديث كرازي من غير اخدود داغه دا پارا سے جوار نالي او ولي بنائي دسي بالا تنگي کڑی وپاكهة كسيرة او ميوه بردیره لا مقتوعات ولا ممنوع چه نبای قطع کرشوی او نبای منع کرشوی قطع وپاري کنا رازي چالا قطع خو جمع دا دي که دا پلانه ميوه نمیلاوی گیا وولا دا نمیلاوی دا قطع نشت او من کیږي ومن چاله کدا مې وتا لنه نه خدا تعالی بدی او دا پتا باندې پابندی دا پابندی نه مامندی نه بنای و پروش مرپوا او بستری به مرپوا اوچتی کړه شوی اوچتی اوچتی بستری ډبل او پیړی بستری
او عربو کله کله د زنانو نم تعبیر په پیراش باندې کې او په لباس نو پروشین زنانه به مرکوا د اوچت شان والا چې حسن او جمال به ډېر اوچتي انا انشاناهن انسان فجعلناهن ابکارا بشک موږ به پیدا کو دې زنانو لرا انسان په نوي پیدایش باندې هغه بوډیوالي حالت به ختم شي هغه د مخ کوت کېدل زړېدل د غاښو زړېدل دا به ختم شي بېرته به هر څه نوي شي او فجعلناهن ابکارا وګرځو دې لرا ځواني جنکۍ عربا مینه کوونکي به د خاوندانو سره ترابا او همزولې به یې د هغو سره دې وجنه رسول الله به وایي کله کله صحابو سه مزاح کوله یو ویش کره ته د هغه نه مزاح نقل ده لکه کله کله به یو صحابي ته دا ویلی چې لکه یا زلو زنین ای دوه غوږیا هر سړی دوه غوږې یا یو صحابي راغی ویل ماله سورلي راکړه ویل د وخي په بچي باندې به دې سور نو هغه خفه و چې یاره د وخي په بچي به دې څه وکړه ویل دا ټول د اوښانو بچي به ورو ورو غټېږي نو مزاح به کوله یا ابا عمر ما فعلنو غیر اے ابو عمر بلبل دے سنگ دے جندے دے کمل دے مول دے وگے دے دا ماشومان سره مزاح کول یا بوڑھی زنانہ تے وی چر بوڑھی گانے بو جنت تے نزی نو خفا منگا حزما بخیر جس دا خواریا نے کو را سخت سخت تیرو نو بے وتا دایا تی او چھ گورا قران کی دی چھ من بنوے پیدائش دوی لور کو زوان بے کو برت او دا بیا تیا کالو بوڑھی او با اللہ برت زوان جنئی کی دنیا کی نشی کے لئے دا بالتا کی گی گورا پا جالنا ہن ابکارا بے خوشالش عربا مننا کی بھئی اترابا او حمزول بھئی عرب ابن عباس رضی اللہ عنہ ہوئی العواشق لی ازواجہن عرب ہوئی دیتا ہوئی چی دا با دخاوندانو دیر زیادت خوخی دا سی منہ بو سکی لکا عشق او دیر منہ چی دا چا سرائی او زیاد ابن اسلام ہوئی عرب مانا دا حسنت الکلام خبری به ډېرې مزیداری د ناز خبری به کوي او متحببات له ازواجهن محبوب وي خاوندانو حسنة التبعول د خاوندانو سره د میلاویدو انداز به ډېر ښی ابن قیم رحم الله حد الارواح کې دا بعضې معنی نقل کړي لأصحاب اليمين دا د خلاص والو د پاره سلة دا جنتیان ډلې دي څه د مخکنونا او سلة او ډلې دي من الاخرین د رستنونا دې به صحابه کرام خوشاله شو زکه خیر زمان نم ډیر جماعتونه به جنت ته ځي او د ټول امتونو په نسبت د دې امت نه الله ډیر خلک جنت ته بوځي شپکشلی سکونه وي دې کې باتیا د دې امت نه واصحاب الشمال او غس لاس والا ما اصحاب الشمال سے بد حال دے غس لاس والا او پی سموم و حمیم دای بای پی سموم پا گرم و هواگانو کی و حمیم نو پا گرم و بو کی و زل میحموم و سور بای دلوگی او د لوګي سورې چې دی نو حقیقت کې سورې نه دی هغه تخ دی ګرمایش دی د جهنم لا بارد مولا کریم چې نه به یخ ولا کریم نه او نه به پیدا من انهم کانوا قبل ذلک مترفین د اسباب العذاب وي چې دا خلک اخر ولې د جهنم ترال دا وی یو څو ګناونه الله بیانې انهم بشک به کانوا په دنیا کې قبل ذلک د نمخ کې مترفین مسا ډیر مشیو وکانو یسرون ودی چا مشواله به کوال الحنس العظیم په گنا لویا حنس عظیم یا خو شرک ته وای شرک کاو مشرک انسان د جنت نه محروم کی او امام شعبی رحم الله ویلی چې حنس عظیم ال یمین الغموس ته وای د دروغ قسم ال دروغ قسم هم ډیر خطرناک شی دی په دروغ سره بس قسم وای او ډیر خلک د دې پروا نه لري وګوره دې په وجه د جنت نه محروم شوی دی بل دا دے وکانو یقولون او دے چی ویل بے ایزا مدنا یا کلا چی منگا مرشو وکننا ترابا و ایزا منوشو خاور وڈو کی ایننا لما بعثون نا یا بیبا منگا نرا پورتا کولیش او آباؤن الولون او یاز منگا مشران مخکنی مقصدی بدی استبحام کسی انکار کول قول ورتوا ان الولین والآخرین بشکا مخکنی و رستنی لمجمعونا دا برا جمع کرشی الى میقات یوم معلوم ملاقات دور از معلوم تا ثم انکم بیقن انتاسو ایوہ الزوالون المکذبون اے گمراہانو تکذیب کون کو لآکلونا خریبا من شجر من زقوم دا غونی دا زقومنا زقوم اگا غونی دا حدیث کی رایی چی کرا دی یو ساس کے دنیا تراو ساس طول دنیا والا زندگی با پاسی دے گی نو پکی پا بمنیت عموها ادا غچابت صحالی چی اللہ لدا خوراک مقرر کرے گی پا
ومالئون منها البطون دكون كي بيدا ناخلو خيوط لرا وشاربون عليه من الحميم سكي بدا دا پاسا گرمي وبا زكا چه دا زقوم اخري نو گرمائش بانتهاي سواش لگا سنة چه مرچكي اخري بيا بدا اوبا طلب نو چه اوبا لغرگده شاقبم گرمي وبا وشاربون شرب الهيم نو سكي بدا شرب الهيم پشان دسکلو دا جلوحل اخباني چه جلوال تن دوال او تن دين ماتي هذا نزلهم يوم الدين دا دائم المستوب ده پورز ده جزا نزول ده تتحكمان و استزاء انوالي ده چه ده بلا ملمستيا نشتا ما سوا ده نحن خلقناكم فلولا تصدقون ده زن روز تا وس بل باب ده پده كي سلور عقلي دلائل با بياني او ده هر نعمت سرا و داغي پنا تا اشارة كي ده هر نعمت پیدائش ده انسان بيان کلا نو داغي سا ده مرگ تذكرا د پسلونو تذکرہ کړي نو هغه سره حطام او زری زری کېدل د وبو تذکرہ کړي نو هغه سره وای چې اوجاج دا به ترخی کم دلا وری ذکر کړي د اخرت د ور د تذکیر د پاره نحنو خلقناکم بابا عظمت د قران په شپږ طریقو سره بیانې دا غو نرستا او به د صورت په اخره کې تقسیم د انسانانو درې قسمونو نحنو خلقناکم من پیدا کړي وي تاسو ولولا تصدقون تاسو ولې تصدیق نه کوي افرائیتم ما تمنون آیتا سوچ کلده پا سبانی تمنونا چه تاسوی علوی پر احیم کی دی نتبو بانیم سوچ کلد آنتم تخلقونو چه تاسو پیدا کرده دین انسان ام نحنو الخالقون او کنمانگا دیده پیدا کرون کیو لا قدرت داللہ را جده نگور انسان پیدا کی نحنو قدرنا بینکم الموتا منگا اندازه کلده پا ما بین ستاسو کی مرگا بینکم دا معنی یعنی دورو بین گرزی را گرزی پتاسو کل پا یو بانی کل پا بل بانی نگورا نعمت دا حیاتی بین کسم دا سوسرا دا مرگ تسکره اگر اشاره دا دیتا چی دنیا کی انسان همیشه گوره نده وما نحنو بمسبوکین و نیو منگا عجزا دا دی خبر نالانو بدل امثالکم چی بدل کرا ولو ستاسو بشان نورا یا امثال اشکالو تاوی چی بدل بگو ستاسو دا شکلونا وننشئکم پی مالا تعلمون پیدابم کو پاغا کیفیت او هیئت کی چې اوسه تاسو نه پیژنئ اله مخ شکلی بدل الله ورانی کی خنزیران شادوگان بن جوړ کی دا خټه دمکی الله ورکړ مس خبر باندې راوي ولقد علمتم النشأة الاولى فلولا تذكرون یقینا خپې جنئ تاسو اولنه پیدائش چې دا الله کړ نو ولی نصیحت نه لای نصیحت دا ده چې تلک سوچ وکړه چې دا د زو د نش نه چاش تکړم الله نو د قضات پر قادر ده چې دوباره هم تاسو پیدائش لکه دا مخ کی سورہ مریم کی تیر شو چې الله بده خبره تذکیر ورکړی چې دوباره ژوند تاسو قیاس کوي پاولنی پیدایش باندې ویقول الانسان اذا ما مت لسوف اخرج حیا اولا یذکر الانسان انا خلقناه من قبل ولم يك شيئا افرائیتم ما تحرسون آیا تاسو سوچ کړی دی په هغه څه باندې تحرسون چې تاسو یې کری زمیندار چې کوم تخم ځمکې ته اچوي انتم تزرعونه چاہے تاسو را ٹوکاوئی دے لرام نحنو الزارعون نوکا نمانگا را ٹوکاوئن کیو دے لرام ستاخو صرف داکار دے چی دانے دے اوکر لے ٹیکٹر دے پراسم دے نبیہ دا ان بات چوک کئی دا اللہ کے لو نشاو کمانگا وارو لجالنا وحوتو آمن او بگر زو دے لرام مات راما تاو زرے زرے پزول تم تپک کہونا نو بگر زی تاسو تپک کہونا غم کہون کی خبگان کہون کی چلک آغا طول تاوانم زد آغا شدار زائش تخم زائش انا لمغرمون بے بدائے ہوئی چھ من خود تاوانی کڑیشو بل نحنو محرومون بلکہ منگا محروم کڑیشو افرائیتم الماء اللذی تشربون آیا سوچم کڑے پا عبوبانی چھ تاسو اس کئی عبوبی گلاس کی جام کی رواز پا دیلک سوچو انتم انزلتموہ من المزنی چھ تاسو دار آنا زلوی دار سپنو ریزو نام نحنو المنزلون او کنا منگا دای نازلون کیو مزن سپین اوریز ته ځکه باران اکثر د سپین اوریز نه خلک وی سپین اورول کوي تورې اورول دا خبره صحیح ده سپین اوریز نه باران لو نشا او جاننا هو اجاجن کچر منگو واړو بغیر زو دلر ترخی توبه به الله ترخی کی بیا وسه کوي انسانان ولولا تشکرون ول شکر نه را کوي وبد الله ډیر عظیم نعمت ده ځکه قیامت کې تپوس بم کی په یو خوبو موږ نوې شراب کړی تاله موږ روغ بدن نو در کړی او د اوبو صدقه هم ډېره غټه صدقه ده سعد رضی الله عنه مور مړه وه رسول الله ورته وویل چې ته کوې د مور په نوم باندې وکنه او کوې یې وکنه ستا او د مور دپاره صدقه نو دې د وجې نه اوبه چاله ورکول بیا خاص کر روژه کې واوره چاله ورکول اوبه ورکول یخې اوبه دا لوی نعمت یې په دې کې ډېر اجر دی
باج خلقو گخیر اواری موری گاوندانو تقاری گوی مرازی گادر بدبخت خلقی بلک شتا اللہ سونا اجر در کئی دا معمولی شملے تے چالا ور کی ماستا ور کی بول ور کی بل شے بے قدر روزے کے رو جماعت ڈر پزلت راغلے باج خلق دا اخرت بانی نظر نہیں چ پو بو بانی گورا تو جنت گٹلش او دا یم نعون الماعون کی راجی چ معمولی شے سلا چا نہ من کئی پائے کی دا او مال کا مثال دا سی زون داخل افرائیتم النار اللتی تورون آیتا سو سوچ کلے دے پا اور بانے تورونا چتا سوئی بلوئی انتم انشاتم شجرتا چتا سو پیدا کرے دے دے و نام نحن المنشئون او کنا منگا دے دے پیدا کرون کیو یعنی دا اللہ پیدا کرے دا نحن جعلنا ہا منگر زولے دا اور دے دنیا تذکرتا یاداش دا خیرت دا پارا دے بانے خیرت تا سو رایات کے کبیر سلب طریقہ دا و عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ چاوی بعد انگر کو دکان والا دا اور بے ولید مخر مخشین علی را پرے بود بیوشی و گرال او دا اخرت اور بے رایات شا او کل کل دا دنیا کی وی دا اور دا کشار آواز شروع کی ندا وی دا اخرت دا اور نزان لپنائی واری دا در کمزور اور دے و متاع للمقوین او دا پیدا دا پارا دا مسافر ہو مقیمین دا پارا پیدا دا و مسافر خو چونکہ دیر و تا محتاج دا نزکر آوا تخصیص وش فسبح بسم ربک العظیم دا دعوی توحید بانوان دا تسبیح نو پاکی وای دنم در اوستا لازیم چڑے لوی ذات دے فلا اقسمو بمواقع النجوم مخ کی دا قیامت ہے بتون بیان شو اس عظمت قرآن اللہ بیانے وجہ دارا چھ دا قیامت دا خبر دا وڑا مگنے دا سی چرت دا یو رسالے خبر ندا بلکہ دا قرآن خبر دا قرآن چونکہ عظیم کتاب دے نو چھ دی یو عظیم او لوی کتاب کی یو خبر رائشی ناغا بخام خاص حقیقت خو لری فلا پس دا سندا سنگ چھ دا خلق گمان دے اقسمو ز قسم کوم بمواقع النجوم پاغزینو دڑو بیدلو دستورو کم جاکی جستوری پٹی گیا ہو پنا کی و انہو لقسم اللہ تعلمون عظیم او بیشک دا قسم دے کتاسو پوئے گئے دیر لوی قسم پر یہ مانا دے یو چی یو اللہ کڑے دا قسم یو زمانگ قسم یو دا اللہ دیر لوی قسم ہو مناسبت دا قسم و جواب قسم دارے چی ستورو کی رنا دا ندب تشان قرآن عمد رنا والا کتاب دے بلا وجہ دا دا ستوری انتقال کئی دے یو زین بل زیر قرآن کی عم انتقال شوے دے بار نرانا قل شوے دا دنیا تا او ابن قیم رحم اللہ مفتاح دار السعادہ کی ویلی دی چی ستوری وی دا بای ستوری چی دی دا دا زمکی نغٹ دی حرکت کئی وی ایک لاک ملونا مجری دی پاسمان کی او ہر مجرہ کی یو لاک ملونا ستوری دی او بے پا خبل کتاب کی ادھے متعلق دیر تفصیلی بحث کرے دی زکر وی دیتا اللہ دیر لی قسم ہوئی وچی دا وڑا خبرانا دا انہو لقرآن کریم بشکلا قرآن دیر دیر زدمن کتاب دا جواب قسم شپی کتاب مکنون او دا دے پاغ کتاب کی چی اغا محبوس سات لے شوے دے انہ دا کم ترتیب بانے چی قرآن اس دے نا دا پا کتاب مکنون کم دے چاہے تلوح محبوس ہوئی لا یمسوہو لاسن لگئی داغی سیل المتوحرون مگر پاک ملائکہ دیکھ یو مانا دا چی نمس اکی دا لوح محبوس مگر پاک ملائک شیطانان التنشی وات لے او نیسا تسلوت شتا دو مانا دا را چی دا لا یمسوہو نپی پا مانا دا نحی سر دا ان لا یمسوہو لاس دن لگئی دا دے قرآن سر الا المتوحرون مگر پاک خلق چی دا جنابت نم پاکی او دا بیو دا سی نم پاکی تک پیا دا قرآن سر بیو دا سم گلیش خوچ قرآن لاس کرا لی بیو لاو دا شر دے او پدی که نور معنی مپسیرون نقل کردی دی یو مانا پا گدا دا چی لا ینالو پہم معانیه الا القلوب الطاہرہ لدی دا مانا گانو پہم نشی حاصل والے مگر اگر اڑو نچ پاکی یعنی قرآن نباو سوک دیر پیدا لی چی دا چاڑا پاک دے عثمان رضی اللہ عنہ بزک ویل وی واللہ لو طہرت من القلوب ما شبع من القرآن قسم پا اللہ کا زمان دا اڑو نلک پاک شو کنا دی گناہون نا دا بے پا قرآن بانی مڑی گی نا ومن زکا تنگی گو چیرا آغا لوخ سپانا دے دے وجن سڑی بانی بوج رازی چاڑا پاک شد قرآن ویل بتالا یو مزدر کئی دا قرآن اور ادل بتالا مزدر کئی او بلکہ علماء دا عدد بیانی چی تاسو کل قرآن آو رئی نو ادس گرنا چی زید اللہ نا آو رم چی گوئے کہ اللہ ما تا دا خبری کئی چی آغا جببار ذات دے و دیر لوی ذات دے چی آغا یو عمر ہو کی یاد یو شینا نحی ہو کی اب سون لیا خبری والا خوبا نئی
نو نشی حاصل ولا پهم د معنا غانو د قران الا القلوب الطاهره مگر اورونه چاغه پاک لا ينالو پهم معنی الا القلوب الطاهره تنزيل من رب العالمين نازل اول دی کتاب دی طرفا د رب العالمين دا الله را لګل لري چې تمام عالم تربيت كون کې غنو دا کتاب را لګل ميو تربيت ده اپا بهذا الحديث انتم مدهنون ما پدی خبرو باندې تاسو سستی کوي دا قران د ته بیان شه حدیث د ته بیان شه پدی باندې تاسو ګوره مدهنون سستی کوي یعنی پی ایمانه و عمله و ایصاله مفسرین وي په ایمان راوړو کې په عمل کولو کې او د دې په دعوت او تبلیغ کې تاسو سستی کوي او مدهنون په معنا د تکذبون مې راځي پدی خبرو تاسو تکذیب کوي وتجعلون رزقکم او گرزوی تاسو رزقکم او خپل برخه انکم تکذبون دا خبره چې تاسو تکذیب کوئ هر چا د قران نه یو برخه اخیستی ده یو حصه اخیستی ده چا منلې څوک په لال جنت ته ورسېده نو تاسو ته دا هی سوا غسته چې تکذیب هم ولا وک لکه دا روژه راشي نو دا یو سیزن د عبادتونو بعضی خلک د پیسو د ګټلو لپاره سیزن وګرځي بعضی د خوبونو لپاره سیزن وګرځي بعضی د لوبو لپاره او بازی دے عبادتون دے پارا نو اللہ فرمائی چھ تاسو دا قرآن دا برخوا غستا چھ تاسو تکذیب ہوگا دا خودی را ناکار برخوا دا ناکار حصہ دا پکار دا چھ تاسو تصدیق کرے و من لیم یا رزق نمرات شکر دا رزق دے و تجعلون رزقکم گرزوی تاسو شکریہ دا رزق دا خبرا چھ تکذیب کوئی اللہ تاسو دا رزقون در کری دا غی شکر پکارو شکر داره چی تصدیقم کلی و دا قرآن منلی تاس تکذیبو که دا خو نمک حرامی دا ولولا فسولین دا ازا بلغت الحلقوم کل شراور سی روح مریتا وانتم هین ایزن تنظرون او پا دا غو وقت کی تاسو گوری نو خگوائی نو که تاسو طاقتی زی دا روح واپس کی و نحنو اقربو الیه منکم ولکن لا تبصرون منگا دیر نیش دیو دی مڑی تستاسو نا ولکن لا تبصرون لیکن تاسو نئی نئی منگو تا نجدی مراد ملائک دا اللہ دی دیر ملائک راغلی او دی سڑی خواتا ناس دی دا چانس روح قبض کی او پاگر دیر سخت دی او دا انسانان نئی نیر اللہ پل قدرت بیان کا جستاسو دا میں ندی او انسان نروح واغیس تیشی خلق چگی چغاری ہوئی لیکن سکاولے نش دا سی قادر عذاب فلولا فسولین دا ان کنتم غیر مدینین کہ چر تا یوی تاسو غیر مدینین چی بدل ندر کڑے کی گی غیر مدینین مانا دا غیر مجزیین کہ بدلہ نہ در کڑے کی جزا نہیں ترجعونا واپس کئی دا روح دمڑی ان کنتم صادقین کئی تاسو رشتینی اس بید انسانان دری قسمنا مقربین و اصحاب الیمین او مکذبین ازوالین دا بیانی فاما انکان من المقربین کہ چرتوی دا سنے دا مقربینونا اچانچ روح واغستش اللہ تا نجدی بندی نو پروحم و ریحانم و جنت نعیم نو پروحن دا دا پارا راحت تے و ریحانن نو خوشبویانی دی روح چی دے راحت تاوی رحمت تاوی و ریحان ریحان چی دے یو خو خوشبویانو تاوی بل الرزق الحسن خیستا رزقو ندیولا او ریحان بل مانا دا الاستراحا دا دا پار استراحا تاو دم دا او ابو بکر وراق رحم اللہ ویلی چی روح النجات من النار تاوی دورن نجات او ریحان الدخول الى دار القرار جنت داخل دو تا وینو پا روحن دا دا پار نجات دا ورنا و ریحان نو داخل دل دی جنت تا و جنت نعیم و جنت نا دا نعمت نو دی و اما انکان من اصحاب الیمین او کچری بی دا دخل آسوالو نام نو پا سلام لک من اصحاب الیمین یو قال لہو مقدر دین دو تبا ولیکی گی چی پا سلام لکا سلام دی پتابانی من اصحاب الیمین یعنی انت من اصحاب الیمین تا یہ دا خلاص والاونا یا پا سلام اللہ کا سلام دی پتابانی من اصحاب الیمین یعنی من جانب اصحاب الیمین تا طرف اللہ اصحاب الیمین بلکہ دا غدو مطلبوش پا سلام اللہ کا پا سلام دی پتابانی من اصحاب الیمین یعنی انت من اصحاب دا یو توجہ چھتا یہ دا خلاص والاونا یا دا مخی سر متعلق دے پا سلام اللہ کا سلام دی پتا من اصحاب الیمین یعنی من جانب اصحاب الیمین طرف آ دا خلاص والاونا او بدایو تفسیر کی امام ابن قیم دریم و مانا دا کئی من اصحاب الیمین یعنی یا من ہوا من اصحاب الیمین اے آغا سریا چیتا دا اصحاب الیمین والنے یا من ہوا من اصحاب الیمین و اما انکان من المکذبین الزوالین او کچر تویدہ تکذیب کرن کو گمراہانونا
نو پانو زولند ده ده پارا مل مستوب ده من حمیم ده گرمو گنا و تسلیت و جهیم و دنک دل دی جهنم تا ان هذا له حق اليقين بشكا دا مذكور حالات چیزی کش دا بوری حق و یقینی خبری دی حق اليقين دری قسم علم ده علم اليقين عين اليقين حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم نو پاکی وای دنم درستا العظيم چه دیر لوی ذات ده دو کارا تا دعوی توحیدی پا عنوان ده تسبیح سر بیانم کل چه ودایت نازل شا رسول اللہ فرمائل چه اجعلوها پی رکوعی دا پا رکوع کی وگرزوی رکوع کی پی عمل کوئی نزکر رکوع کی ویلے کی سبحان ربی العظیم سبحان ربی العظیم چه پاکی ده زمان رب لرا چه دیر لوی ذات ده سورة الحدید دا مدنی سورت ده حدید وسبن توی پده که دا وسبن تذکره دا چه دو کارا وکی یو دعوت او بل جهاد جهاد چکی گی نو داغی دا پارا با وسبن استعمال ہوئی جازو نامی زائلی تینگو نو سازا ہوئی وانزن الحدید پیه بأسن شدید پده مانا ده تا حدید نمی خوسته شوی ده و پانزوستم ده تلاوت نمبری او که نزول کده سوار لسم سلور نوی نمبر نزلت قبل محمد و بعد الزلزال سوره محمد نمخ کے نازل دے اور سوره زلزال نا رستا سورة الحدید دا آغا سورتو چه عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوئی چه کل منگ ایمان راولو نو چلور کالا زمان پا ایمان چه تیر شو نو اللہ فا کوئی دا سورت راولے گا دے مدینہ تا دا تک نفس چلور کالا پس دا سورت چلے دا ہوئی نازل شو زکه چې څلور کال وشو نو لک فتوحات وشو او پراخی د مال رااله نو په دې کې د باز خلکو د مال طرف ته توجه پیدا شو هغه یې مری چې دا ختم شو او مفسرین وایي چې د صحابه کرامو کې لګ نزاهونه او خنداګان پیدا شو او الله نه غوښتل چې زما هغه بندگان چې جنت جنتیان بندگان دي او جنت تتلو والے دي او هغه د بس یو کیفیت اختیار کې چې دا و ایمان دي کمزورې کیږي او خنداګان دي کوي نو سم د سوي دا صورت راولېګا او پدی که دا خبر آوا چه علم یعنی للذین آمنو ان تخشع قلوبهم لذکر اللہ مومنانو بانی آغا وقت بکل رازی چه دا غیر پڑونو که دا اللہ ذکر تاجزی پیدا شی وما نزل من الحق نوی پدی که یو قسم عطاب و زورن و زمنگ پارا دی صورت کی موضوع سے بیانی گی مبسرین ہوئی چه دی که حقیقت الایمان بیانی گی و آثاره العجیبا دا ایمان حقیقت و داغیخ کلی آثار حقائق الایمان سری من التضحیه بالمال والبدن یو به د مال قربانی ورکوئ یو د بدن والتعظیم للرب او د رب تعظیم به کوئ خوشو به په ځان کې پیدا کوئ عاجزي لکه خوشو ته رب ته ترغیب ورکوئ دنیا زهد او اول نه د الله عظمت دې صورت کې بیانیږي تر هغه شپږم آیات پورې چې ګوره دومره لوی الله ستاسو په سر باندې موجود دی او په ده باندې ګوره تاسو ایمان نه راوړئ نو دا دې صورت کې موضوع ده او دی ایمان طرف تا او انفاق طرف تا ډیر زیات ترغیب ور کړی دی دا وجه ده چې دا شپږم آیات پورې کله دا د الله عظمت او معرفت بیان شي د هغې نه وروسته بیا دوه دعوت بیانېږي ایمان طرف ته دعوت انفاق طرف ته دعوت او د هر یو دپاره به درې علتونه بیانوي چې ایمان ولې راوړئ د دې درې وجونه انفاق ولې وکړئ د دې درې وجونه او بیا وروسته د قیامت حالات په دغه بله رکوع کې بیانوي چه قیامت کے رنا تا دیر ضرورت دے ایمان نہ مت ہرے گئے زکہ بیبل سرنا نہیں دے منافقان و پشانا تیارے کے وفات شئی اور ایک کل مضمون بانے او ترتیب بانے دا صورت روان دے او شان نزول امدقہ و چکل آبت حد مکی وشوا سلح دو حدیبی وشوا دیر خلق ایمان کے داخل شو او سکسان دسی وچی تقلیدی انداز کی ایمان کے داخل شو چیسی دی اسلام نوم پی پروت و حقیقت نو دا صورت راغی چې صحیح ایمان راوړی صحیح اسی چل ول مکه وای دا ایمان اسی چلے بل نه چې تاسو په ځان ولګاو ایمان د پاره صح حقایق په کار دی هغه خپل ول تاسو د پاره ضروری دی د دې ځای نه وروسته دا مسبحات شروع کیږي مسبحات د قران او سورتونو دي چې هغه په سبحا او یسبحو شروع کیږي د پنځه سورتونو ته مسبحات وایي سورې حدید سورې الحشر سورة الصب سورة الجمعة او سورة تغابن او دې سورۃ الحدید دویم نوم وی ام المسبحات دے ام المسبحات چې دا په ټولو مسبحاتو کې په ټولو نه غوره سورۃ دے بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله چا مو خاص مې ربانه دے شروع کوم سبحا لله دا دعوه توحید په عنوان د تسبیح پاکی وی د الله لپاره ما فی السماوات والارض هغه مخلوق چې اسمانونو کې دی او زمګه کې
تسبیح سمان یعنی اللہ پاک گنی دا شریک نے پاک گنی دا اولاد نے پاک گنی دا عجز او دا احتیاج نے پاک گنی دا مثل او مشابه دا طول نقصاناتنا وهو العزیز الحکیم او دا اللہ دا زرور و حکمت والا لہو ملک السماوات والارض دا اللہ دا پارا بات شید آسمان نو دزمک دا یحی و یمیتو چاگا جون دی کولا امرکول کئی دا دین دا ظاہری جون او مرگ ام مراد او خاص کر دی صورت سره د مناسبت د وجنا دا معنوي احیاء و ماتت مراد ده چې په ایمان باندې باز خلق الله ژوند کی او په علم او باز خلق مړ شي او دا چې د ایمان نه محروم کی کافر شي او هو علی کل شی قدیر او دا الله دې په هر څه باندې قادر هو الاول والاخر والظاهر تقول د الله تعارف دی هغه شپږ آیات پورې دا الله اولم دی اخرم دی ظاهرم دی او باطنم دی او هو بكل شی علیم او دا اللہ دے پا ہر چیز بانے پوہا و خبردارا دے تفسیر پا حدیث دے مسلم شریف کے دے سراغ علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کولا نوی فرمائل چھے انت الاولو فلیس قبلک شیئن اللہ تا اولی پا دے مانا استان مخ کی سنو اللہ وہ حسنو پا دے مانا اللہ اول او اللہ پاک و انت الاخر فلیس بعدک شیئن تا آخری تا نه بروسته سنئی ټول هر څه باندې په ناراشي والله و موجود آخر و انت الظاهر فلیس فوقک شیئن ته ظاهر یې ستا نه بره څه نشته و انت الباطن فلیس دونک شی او ته باطن یې ستا مخې ته څوک حائل کېدی نشي الله فاق چې دی نو دا اول دی احد هم دی دا وجه دا یو دهروي اعتراض کړی و ممبر ته ختلی و تقریر یې وکړ چې تاسو ویوی اے مسلمانانو چ اللہ شتن او زدا تو کوس کوم جے اللہ نہ مخ کی سو په دی دنیا کی بل دارا تو وای چې یرا د اللہ مخ کم طرف تا دے او دریم د دې خبرې جواب غواړم چې اللہ وس کوي په اعتراضونه او امام شافعی رحم الله او ناس تو الکیا شانو نوجوان وی پاسه پلار تو چې کین ویل چې نه کینم نه د سړي له جواب او چې منبر نه راکوش هغه راکوش کو ته وی دغه دا اول خبر جواب له ورکو چه تو ویچی را دا اللہ نمخ کی سو نو تپو سو که چه خلق حساب دسو نا شروع کی خلق ویلچی دا اول نا شروع کی یو دعا دری سلو ویل دیو نمخ کی سی ویل سنی ویل دق شان اللہ احد دے واحد دے اول دے دا اللہ نمخ کی سنو اللہ و ایس نو او تو ویچی را دا اللہ مخ کم طرف تا دے ویڈیو بلکڑا خلق تیوی لیچی دی دیوی درنا مخ کم طرف تا دے چا سنشو ویلچی رخی طرف تا مخ ترست دقشانی اللہ پاک نور دے نور اللہ نور السماوات والارض دا مخی او طرف تا نہیں نور دے او ول تو داوی چیرا اللہ اس سکی نو ول اللہ اس دسے کئی چتے منبر نہ رکھ کتا گڑے شرم اولی امال عزت را گسم ہشم اللہ دا کئی نو باج خلق عزت من کی او باج ذلیل کی تے ذلیل کڑے اللہ اول دے احد دے قل هو الله احد او ظاہر دے باطن ظاہر او باطن دا مطلب ہم دے چھ الظاہر بے اعتبار الصفات اعتبار د صفات الله ظاهر د صفات شاوري تا ته بده شخکاری پړا سابه تقریبا وای نه او باطن په اعتبار د ذات د ذات لري د کیګنا او هو بكل شيء عليم او دا الله په هر څه باندې په او خبردار ده هو الذي خلق السماوات والارض في سته ايام دام د الله تعارف ده الله ذات د اسمانونو او زمکه پیدا کړی په مقدار د شپږ ورځو کې ثم استوى على العرش بي الله برابر شوه ده بارش باندې د خپل شان مناسب استوى على العرش ده الله په صفاتو کې یو صفت لفظي معنی معلومه ده حقیقت او کیفیت نه ده معلوم مونږ ته يعلم ما يلج في الارض وما يخرج منها الله کوي کې پاره سره چې ور داخلي کې پزمګه کې هغه چې دین راوځي زمګه د سشه داخلي کې باران وبده رازمکه جذب کوي مړي ور داخلي کې خزانه پکې دي زمیدار چې تخم وکړي هغه ور داخلي او ما يخرج منها سچې دین راوځي بوټي دی راوځي خزانه او ما ينزل من السماء او سچ راکوځيږي د بارینا او ما يعرج بها او چې بر اسمان تخيږي اعمال د انسانانو خيږي دعاګانې روحونه د مؤمنانو ملائک راکوځي قران تر راکوشه او هو معكم اينما كنتم او د الله تعالی سره دار چرته چي وي والله بما تعملون بصير او الله پاک سبحانه چې تاسو یې کوئ بصیر لسن کې ره او هو معکم اینما کنتم الله تاسو سره د چار ځای کې وي دا معیت د ذات غره نه مراد حافظ ابن کثیر وایي چې دا د جهمیه او عقیده ده
چې خلک وایي چې الله پاک ارزه کړي ارزه کړي الله نه د ذات په لحاظ په خلاص دا معیت د علم او د قدرت مراد وهو معكم يعني بالعلم والقدرة أينما كنت تاسو سره په ادبار د علم او د قدرت چرته چې وي او دا عقیده بساتي دیو نه یو حدیث کې راغلی وي سلاس من كن فيه وجد بهن حلاوة لي درې خوينه دي چې چا کرال ایمان حلاوت بده مند کی من عبد الله وحده یو چې څوک خالص د الله بندگی کوي و اتا زکات ماله طیبتا بها نفسا او ورکی زکات د مال چې د وړه نه په خوشاله ټیکس نه غني تاوان نه غني او دریم مقصودی خبر ادا ده چې و اي علم ان الله معه حيث ما كان چې د پویږي په دې په دې عقیده راولي چې الله د سره دی چې په ارزه کې او په روایت کې د سوال پاز دي چې ان تستحي الله چې ته د الله نه د سي حیا او کې کما تستحي رجلا صالحا من عشيرتك لکه یو نیک سړی ستا په قبیله کې او داغه نه ته شرمېږي نو دینه زیاته حیا ده الله نه وکړه وهو معكم اينما كنتم والله بما تعملون بصير او الله پاک سبحانه چې تاسو یې کوئ بصیر دی دونکو ده له ملک السماوات والارض تدغ الله له پاره باد سید اسمان نو د ځمکې را او الى الله ترجع الامور او دا الله تبا ورو ګرځولې شي ټول کارونه د حساب کتاب د پاره یولج اللیل فی النهار ننباسی اللہ شپا بورس کی ننباسی نورز چدہ دا اگدش اگا اس سمدہ حال لے چی ورز اگدہ دا شپا لندہ دا ویولج النهار و ننباسی ورز لرا پی اللیل پشپا کی وہو علیم بزات الصدور او دا اللہ پوئے دے پرازنو دسنو دیزے پوری دا اللہ تعرب بیانش وست دیزے نروس تا دو دعوت ایمان باللہ تا و انفاق بی سبید اللہ تا و دہر یو دفار دری علتنا دا دوڑے رحم دعوتون دی ایمان طرف دعوت او دا ایمان دا ترقید پارا مال لگول آمنو باللہ و رسولی ایمان راوڑی تاسو پا اللہ و داغ پا رسول و انپقو او خرچو کئی مما داغ مال ناجع لکم مستخلفین پیه چا اللہ گرزولی وی تاسو واک داران پاگی کے حسن بسری وی دا مستخلفین مقصد دادے چا دا دینا استخلاف پا وراست سر مراد د پلاران نه دا مال تاسو ته پاتې شو دا شان ستاسو نه بچو ته پاتې شي او ستاسو د بچو نه به نورو ته پاتې کیږي نو به هر حال مال ستانه پاتې کېدو والا دی بل چنه شي پاتې کیږي خدانه د خپل اخرت به خیسته کی زګه خو دنیا ته متاع او غرور ډیر انسانان به دوکه شو دا او خیال دی چې دا به موږ سامې شي وی ګټي ستړي به تیر کی بس دې ته لاړ شي او پاتې بل چاته شي د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې اد دنیا دار مل دار له او دا کور دا غچا دے چی دا غب الکور نا یاو دا مال دا غچا دے الدنیا دارو من لا دارو ومالو من لا مالو ولہا یجمع من لا عقل لہو او دا باغ سوک را جمع کئی چی آگے کی عقل نئی جمع واری چی سوک کئی آگے با عقل نئی جاکہ پاتے دے مستخلفی نفی تا سواک دارانی پدے کی پس عارضی تور فاللزین آمنوا منکم وان پقو لهم اجر کبیر آگا کسان چی ایمان را وڑے پتاسو کیا خرچی کڑے دا ہوئی دا پارا اجر دے ڈر لوئی ایمان را وڑے یا انفاقی کڑے دا اجر کبیر اللہ دو خبر ڈر ضروری وما لکم موصدی تاسو لا تؤمنون باللہ اس داد ایمان در وڑو دری وجوہات بیانے صدی تاسو لچ ایمان را وڑے پا اللہ والرسول یدعوکم حال دا چې رسول تاسو ته دعوت درکې له تؤمنو به ربکم چې ایمان راوړی په خپل ربانی وقد خذ میثاقکم ما وغست دا مضبوطه وعده تاسو نه ان کنتم مؤمنین کې تاسو مؤمنان وعده څنګه غست بنسب الدلائل العقليه مفسرین وایي چې عقلي دلائل د تو درول دي دې ته ګوري او ایمان په دې باندې مضبوطه وایي دا یو قسم وعده ده هو الذی خاص الله عزادی ينزل علی عبده آیات بینات چلالی گی پخبل بند بانی ہے تو نوازی ہا لیو خرجکم من الظلماتی لن نور دیر پارا چلو باسی تاجو تیرون رانا تا و ان اللہ بکم لرعو پر رحیم و بشک اللہ دے پتاسو شبقت کون کیا و میرا بان دا دری علتو نش چی ایمان تاسو لزکا پا اللہ راوڑل پکار دی چی یو خود رسول دعوت موجود دے التفکر پی معجزات الرسول دا یو سبب دا رسول پا معجزو کی دعوت پا دعوت کی تاسو سوچ وکی خپل بدی ته مجبور شي چې ایمان براوړی دویم دار چې تاسو نو وعده غیسته شوی دا او درې مدار چې قرآن موجود دی قرآن دعوت موجود دی قرآنی دعوت موجود دی سړی د ایمان نه محروم کیږي دا خو ډیره زیاته بدبختی ده
داده سی کتاب ده چه تاسو تیارون رانا ترهو باس واسه داده دویم دعوی ده پارا چه انپاقو که امدره وجه اللہ بیانه وما لکم اوسه جن ده استاسو اللہ تنپقو پی سبیل اللہ چه خرج نکوی ده اللہ پلار کی پی سبیل اللہ یعنی ده اللہ ده کلمه و چتوالی ده پارا پده مال لگو لسه ده اللہ کلمه و چتیگی ده یو سبب شو دویم داده وللہ میراث السماوات والارض خاص دا اللہ دا پارا خیری پاتی که دل دا اسمان نو دزمکیری مال ارد سا پاتی کی گی نوچه پاتی کی گی خدا دا چوی لگو چه آخرت دخش او درم علت دا لا یستوی من کم من انفق من قبل البتح و قاتل وقتی خرزگا وگا چه سبقیت زوکی نو دا دیر اعلی انسان دے لا یستوی من کم نبرا بری گی پتازو که من انفقا سوچ خرج کڑی من قبل البتح و قاتلا مخ کی دا پتح ناو و قاتلا چی جہاد کڑی پتح مکین مخ کی چا معلوم لگو لیو جہادون کڑی دا درستانو سن نیدی برازو کدا سابقین پتح نا پتح دا مکین مراد دا یا عام پتح ہم تی مراد کے دیش یا دس دوری چی پتح رائشی بیام مال لگو لیو کیا جرشتا خو آغا اول دور کی چا مال لگو لیو دا آغا تا خودے نرس دا شان روس تو جہادون کیم سواب شتا خو چاول چا دے میدان تھرا دانگلی دا خو دیرو چت مقام دے تا پر کے مراتب ہوئی اولائک اعظم درجتن دغا سابقین دیل چتے درجے والدی من اللذین دعا کسانونا انفقو من بعد وقاتلو چھے مال خرج کردے دیر اس تا زمانہ کیا و جہادی کردے دے وکلم وعد اللہ الحسنان او دے طول صلی اللہ وعد کردے دا جنتا طول با اللہ جنت تبوزی دے وجنا حدیث دا مسلم کی راغلی چھے المومن القوی خیر و احب الاللہ من المومن الزائب و پی کل خیر قوی مومن غرد او دیر محبوب دی اللہ تا دا مومن نا چی کمزور ہے او طولو کی خیرشتا تا دید پارا چی دا بل جانب زم او بلی سوکو نوائی واللہ بما تعملون خبیر او اللہ پا غصبانی چی تاسوی کوئی خبیرن خبردار دے من ذلذی یقرض اللہ قرضا حسنا دا اس بل تعبیر بانی اللہ مال لگا ولو تا ترغیب ورکی چی دا اللہ لقرض ورک سوک دا کس چی قرض ورکی اللہ لقرض خیستا فیضائی پہو لہن اللہ بے زیاد کی دا پارا دو چند بے کیا و پسو چندنو ولہو اجر کریم مود دا پارا بے اجر عزت من دا چکل نازل شو ابو الدحداح رضی اللہ عنہ یو صحابی دے دا غی او باغو دا کجور وصوا ونوی تقریبا پائی گی وصوا او بچی پا گدن نوی وی راغے ویلچہ دا باغ مال لالا قرض ورکڑے دے راو زیتی اغی تراویستل رسول اللہ دے رمدہ وکڑا من زلزی یقرز اللہ قرض حسنا مپسرین وی چی پیہ طلب زائدن عن الامر پدې کې طلب زائده ده د امر نه الله دسه ونه ویل چې مال خرج کړي ویل دسې ویل چې قرض ورکړي نو پدې کې وی طلب زائده ده د امر کې دونه تاکید نه لګه پدې جمله کې چې ده او د قرض حسن لس مستاقات مونږ ویلو چې قرض حسن څه ته وایي چې نیت پکې خی الله رضا پکې حلال مالی کرم مالی وغیرہ وغیرہ شرطونه یوم تر المؤمنین والمؤمنات یسعى نورهم بین ایدیهم وبایمانهم دا اوس دې ته ترغیب دی چې ایمان راوړی خرج وکړي زکر چی دا ایمان او خرچ دا با سبب دا رنائی پا قیامت کی قبر کی با رنائی پولیس ویرات کی با رنائی اول تا رنائی تا دیر اجد اب استاف دا پار زید رنائی جوڑی یو ما فا ورز تر المومین چی تبین مومنان سڑی والمومنات یو مومنان زنانا یسعا نورهم بین آئیدیهم چی مند با وحید دا رنائی دا دین مخی مخی تا با تی رنائی روانی و بی ایمانیهم او دا دی خیتر کنتا دا رنا د څه شي ده دا د ایمان او د عمل صالح ده دا مخې ته رڼا او ښي طرف ته رڼا چې ده نو دا د انفاق رڼا ده یقال لهم مقدر ده دوی ته به ویل کېږي بشراکم الیوم خوشحالي او زیری ده ستاسو دپاره نن جنات تجری من تحتها الانهار جنتونه دي چې بیږي به لاندې د هغې نه نهرونه او خالدین فیها همیشه به یې په دې کې ذلک هو الفوز العظیم دغه د کامیابي لویه یوم یقول المنافقون والمنافقات للذین آمنوا انظرونا نقتبس من نورکم دا اوس د منافقانو حال بیانې چې صحیح ایمان په الله نه راوړل کنه اسی داوه د ایمان شته وړي کې ایمان نشتا مقصودی چې کې قیامت کې ترنا واغسته شي ته دې ته نو په مقصد والا پېښ چې یو خاکه مخې ته کې تصویر قیامت کې الله د شکار وږي چې دا کم کافر دی دیبانه هوبس د جهنم په سلا به الله کی جهنم ته به ولي مومنان بپاتشی او منافقان چې چا په جبه د ایمان دا وکړي دا ولې کې ایمان نشته دا وپاتشی نو الله پاک به د سکارو کې چې یو تیار به د خلکو باندې راوړي اوس پولیس ورات باندې ورپورې وتل
نو مؤمنانو څخه ایمانی رڼا ده او بس بیټرانه ورسره دی روانه او بس پوری وزي پړق او پوری وزي پدې کې د منافقانو ته هم لږ شان رڼا وي الله ورکړي چې د نوک په مقدار باندې تقریبا دوی به داسې قدم مدم علي کشیږي به ورو ورو به رواني خو چې د پولیس ورا ته راورسي نو بس کړپې شي ستو رڼا ته مړه شي. د هغې وجه دا وه چې دنیا کې دی لسانی ایمان راوړو او کم مقصودي ځای چې وچړو هغه ته رڼا نه وه کوزه کړې ایمان نو دلته هغه مقصودي ځای کې ته ځکه الله وامغېستا وی شرمول نو بس دې وخت کې به دی چغه کې مؤمنانو ته چې ستاسو خو موږ ملګري وو جمعو کې به شریک وو جهادونو کې به شریک وو لږ ودرېدې رڼا د نوالو پاتې شو هغوی به ورته وایي چې دا رڼا د اخیستو ځای دا نه دی دا خو د دنیا نه موږ د ځان سره وړې ده هلته لاړ شي نو دنیا ته به دوی نشي راتلی چې رڼا راوړي نو ایسته به جهنم ته دی مور لېږي دا ډېر ناشنا حالت دی الله وایي دې ځای نه ځان سره رڼا ویسئ د ایمان رڼا د اعمال صالحو رڼا چې هلته بیا ونه شرمېږئ صحیح ایمان راوړي لکه دا صورت دې ته دعوت ورکوي چې ګورې هسې خړ پړ ایمان نه دی په کار بلکې صحیح ایمان په کار دی چې صحیح رڼا درته ملاو شي. يوم يقول المنافقون فاورس شويبا منافقان سري والمنافقات او منافقان زنانا زنانو كم منافقان للذين امنوا مؤمنان تبوي انظرونا من تلق انتظار وكي نقتبس من نوركم شمنغاليت كيبل كوستا سود دي رنانا صاحب الله رنانا غستل غارو وقيل ارجعوا بويل شوا پشي وراكم رستا رستا دزاننا وقلتمسوا نورا الترنا ولتوي رست واپس شي دینه مراد دنیا ده او دته تعلق بالمحال وي دنیا ته خطل نشتا یا کم ځای کې چې تاسو ترنا ملاو شوی دا هغه ځای ته بیرته لاړ شئ هلته به هم نشي راتلی ځکه تیاره وي. نو په زوری با بینهم بسور له باب وبوالی شي په مابین د دې کې یو دیوال چې په هغې کې به دروازه وي دې ته حجاب هم وي سور هم ورته وي او باطنه به الرحمه دننه طرف د دې دیوال کې به رحمتي وظاهره او بار طرف دوي چې د من قبله د جانب د دیوال نه العذاب پای کې به عذابي دنه وب کې مزیدار خوشبویان او یخ یخ هواګانی مؤمنان به پکې مزه کوي او بار طرف د دیوال چې منافقانو طرف ته دی کې به عذاب او گرمایش به وي. او دې مثال خو دنیا کې اوس الله موږ ته خودلې دا ای سي د ایر کنډیشن دی چې بار ګرم هوا ولي او دنه طرف ته یخاوي ډېر مزیدار. ینادونهم نو دا منافقان باوازونه کوي مؤمنانو ته لم نکم معکم چې ولې موږ نه وګنې تاسو سره یا لکه موږ خو ستاسو ملګري یو یعنی الم نکم معکم فی الغزوات والجماعات واداء الواجبات په غزاګانو کې به تاسو سره وو په جمعو کې به در سره وو واجبات به ما ادا کول. نو قالو مؤمنان به ورته وایي چې ټیک د جي موږ سه وی خو تاسو کې پنځه ګناهونه دي دا ډېر خطرناک مرضونه دي چ الله وای چې دا غوړې اوس نزان نه لري کوي. قالو مؤمنان به ته وای بلا او تاسو خو موږ سره وای خو ولکنکم پتنتم انفسکم یو دا وای چې تاسو پیتنه کیا چې ولې خپل ځانونه دویم دا وای و تربستم انتظار بم کاو په مؤمنانو باندې د حوادثو چې کله و په الله سره مرض اپت راولي چې است ختم شي ورتبتم درې مدار چې تاسو شک کړو د الله په حکم کې څلورم دا دی وغرتکم الامانی او دوګه کړی وي تاسو خپل ارزوګانو حتی جا امر الله تر دې چې راغی د الله حکم چې قیامت دی او اخیری ګنام دا وغرکم بالله الغرور دوګه کړی وي تاسو په الله باندې دوکه درکوونکي شیطان. دا اول جرم دی چې تاسو ځانونه پیتنه کې اچیلی پیتنه څه ده یعنی بالکفر والمعاصی کفر هم کوو ګناهونه هم کول دا غټه پیتنه وه. تربستم یو معنا دار چې انتظار هم کوو په مؤمنانو د حوادث چې په دی الله حادثې راولي یا تربستم بتاخیر انتظار هم کوو یعنی بتاخیر التوبه چې توبه مرسته کوله ظاهره کې به توبه وباسو ښه بش ورتبتم یعنی په امر الله شک هم کړی دی د الله په امر کې غرتکم الامانی دوګه کړی وي تاسو امیدونو یو امید داو چې سیغفر لنا ډېر خلک به دې ځان له تسلي ورکوي ځا الله غفور رحیم دی معاف بم کې یا امانی امیدونه ته وایي چېرته داسې کور به جوړوم او داسې بنګله او محل به جوړوم او داسې چمن به جوړوم دا منصوبې کرل ری بل خلک یو حال لارې چې سار له دا دی مري دې امیدونه بس دوکه کړی تر دې چې امر الله د تراوې چې هغه مرګ او قیامت دی وغرکم بالله الغرور او دوکه کړي وي تاسو په الله باندې دوکه درکوونکي شیطان. فلیوما پسنن لا یؤخذ منکم فدیه نه به اخیستی کېږي ستاسو نه څه فدیه او جرمانه ولا من الذین کفروا
او نه دا کسانو نه چې کوپرې کړی دی هغه هم جرمانې نه قبلېږي. مأواکم النار، زه د اوسېدلو ستاسو اور دی. هی مولاکم، او دغه اور دوست دی ستاسو. وبئس المصیر، او ډېر بد ځای دی د اور ګرځېدلو. د مولا دوه معنی دي. یو مولا دوست ته وایي، دا قور ستاسو دوست دی، دغه سره هم دوستانه دی، نو که هغه هم خلاصولی شي. یا مولا چې دی مددگار ته وایي، یا بعض مفسرین وایي چې مولاکم دا اور لایق دی تاسو سره، مولاکم لایق دی تاسو سره، څکه چې تاسو چې څه کول اور دل لایق. الم یعنی للذین آمنوا ان تخشع قلوبهم لذکر الله وما نزل من الحق. آیت عنوان دی ترغیب الخشوع، ترغیب الله خشوع ته ورکوي چې مؤمنانو کې د عاجزۍ صفت پکار دی. والزجر بقسوة القلب، او رټنه ده په قسوة قلب باندې، لکه وروسته وایي ولا یکونو کالذین اوتو الکتاب من قبل فطال علیهم الامد فقست قلوبهم. الم یعنی، آیا وخت نه دی راغلی للذین آمنوا مؤمنانو لرا، کم وخت، ان تخشع قلوبهم لذکر الله، چې عاجزي وکړي د دې زړونه د الله ذکر ته، د الله د ذکر د وجې نه پړه کې عاجزي راشي. وما نزل من الحق، او هغه چې الله را لېږلي د حق نه قرآن. اشاره شوه چې د عاجزۍ د پیدا کولو لپاره دوه مهم اسباب دي. یو د قرآن د وجې نه انسان کې عاجزي پیدا کیږي، او بل د الله د ذکر د وجې نه. چې دا ډېر ډېر کې زړک به د الله خوشو پیدا کړي. او عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ویلي چې څلور کاله زمونږه په ایمان باندې تیر شو، نو الله دا آیتونه راولېږل. او دا آیتونه د عبدالله بن مبارک رحمه الله او د فضیل بن عیاض د ایمان د راوړلو لپاره وایي سبب جوړ شوی. فضیل بن د عبدالله بن مبارک د پلاوله کې وایي ستارونه او ربابونه بوال. نو بس دا آیت یې واورېده، ایسته توبه وایسته، چې په مؤمنانو به هغه وخت کله راځي چې د الله ذکر تعجزي وکړي، قرآن تعجزي وکړي. او عبدالله دا فضیل بن عیاض چې دی ډاکو ډاکې به کولې، او خلک ته ډېر زیات تنګ و. یو ځای کې وایي قافله و پړاو اچیلی و، دغسې یو پناه ځای کې ناست و. قافلې والا وایي چې لکه په تیاره کې روانېږي، که چېرته فضیل بن عیاض خبر شي نو ګوري هر څه به د نه واخلي، بیا به څه کوي. او دی دا خبرې اوري، او دې خبرو په ډېر ناشنا تاثیر وکړو چې زمانه دا ټول انسانان ګوره په عذاب دي. او دا آیتونه وایي واورېدل، نو دی پہ اثر وکړه او چغه کړه چې بلا قد آن، بلا قد آن، هغه وخت راغی چې اوس به زما زړه الله تعجزي کوي. او ما نزل من الحق، نو توبې ویسته او عالم ته جوړ شه. او عالم څه کوي چې عابد الحرمین ته جوړ شه، حرمین شریفین کې بناستو او د الله بندگی به کوله مکه او مدینه کې. ځکه او طبی عبدالله بن مبارک رحمه الله خط لیکله او پای کې ډېر ښکلي اشعار و چې یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انك فی العبادة تلعب ولا یکونو. او ندی کیگی دا مومنان کلذین اوتو الکتاب من قبلو، پشان دا کسانو چور کرشو تا کتاب من قبلو پخوا یهود و نسوارا. پتوالا علیهم الامدو پا قصد قلوبهم، نوگدشو پا لیبانی زمانا نسخشو دا دیجونا. زمانا پی اگدشو یعنی پی ما بینهم و بین الانبیاء، انبیاء اللہ را لیگلیو او خلال اوپاد شو، بیا دیر زمانا تیرا شو جسوک مذکر نو لون اسق شو کثیر من هم پاسقون، او زیاد پدی کیو نافرمان. تعال علیهم الامد یو مقصد دار یعنی پی ما بینهم و بین انبیاء، چې دا یو دان بیا بو ما بین کې ډیره فاصله تیر شو. ولیس عندهم مذکر، څوک بیانون کې نو. دا قانون دی چې سره بیانات ناوري، درسونه ناوري، نجړه سختی یو زناور د انسان نه جوړ شي. تاسو ډیر مسلمانان به نه دقه یو د جمعې خطبه ای اول هم څوک د سپراسته نه راځي، د سپټمبر راځي چې جمع او دریږي یا خطبه شروع کی. د ایمان د جوړولو غم، د زړه د نرمولو غم د چا سره نشته. ځکه خو د زناور د بې جوړ شي، بیا د چا په اینه مسره نه کوي، د چا په ماله مسره نه کوي. زړونه سخ شو د دې د وجې نه چې مواعظ او د دین خبرې به نه اورېدي. او بل مطلب یې دار د پتوال علیهم الامر ابن عباس وایي چې مالو الی دنیا و اعرض عن مواعظ الله، دنیا ته مایل شو او د الله د وازونو نه مخ واړاو. اعلموا ان الله یحیی الارض بعد موتها، کوه شئی چې بشک الله تعالی را ژوندی کوي ځمکه بعد موتها پس ته مرګ داغې نه. څنګه چې الله مړه ځمکه په باران را ژوندی کوي، نو تک شانه مړه زړونه الله په قرآن را ژوندی کوي. موتا د امام مالک کې لقمان حکیم دا قول دی چې هغه خپل زوی ته ویلو چې علماو څه کښېنه، مړه زړونه الله پاک څنګه چې مړه ځمکه الله ژوندی کوي په باران، نو مړه زړونه الله په قرآن ژوندی کوي. او د خپل مثال قد بینا لکم الایات، بشک واضح بیان کړی موږ تاسو ته آیاتونه لعلکم تعقلون، دې لپاره چې د عقل نه کار والی.
ان المصدقين والمصدقات واقرضوا الله قرضا حسنا بترغيب للانفاق ان المصدقين والمصدقات ديك دو معنی دي دوڑا سیدی یو دار چ مصدق تصدیق کون کی توئی تصدیق کون کی سڑیا او تصدیق کون کی زنانا او یادا مصدق اصل کے متصدق دے نو صدقے معنی ام کے ریش ا صدقہ کون کی سڑیا او صدقہ کون کی زنانا واقرض الله قرضا حسنا او چون چ قرض ور کی اللہ تقرض خستا یضاعف له دچن بکڑے شی دوی دے پارا ولهم اجر کریم او دوی دے پارا اجر دے عزت من بس سوال لارے چ دا قرض او تصدق مقصد خو یو دنه دا تکرار پکې ولې شوی دی دا غوې دا تکرار وجه وې دا چې دا صدقه دوه قسمه ده یو صدقه دائمی ده دا خو به مؤمن هر وخت کوي او یو دسې دا صدقه چې هغه دسې هنګامي حالات راشي او پیسو لګولو ته ضرورت وي نو دا مصدقین او مصدقات کې هغې ته اشاره ده لکه تبو غزا راله عثمان رضی الله عنه 2 کروڑ روپۍ تقریبا دا چانده وه 2 کروڑ نو دا هغه هنګامي صدقې ته پای کې اشاره ده والذین آمنوا بالله آغه کسان چې ایمان راوړی په الله او رسول او دا په پیغمبرانو اولئک هم الصدیقون دا کسان دی رښتینی او شهدا او عند ربهم او گواہی به کوي په نزد رب دی لهم اجرهم د دوی لپاره ثواب دی او نورهم او رڼا به ورته ملاویږي دا و شهدا خو یا د مخکې سره متعلق دی چې دوی به صدیقین وي او گواہی به په نزد رب کوي یا وایي دا مستقل کلام دی چې و شهدا او عند ربهم آغه کسان چې شهیدان دی خو پنیز دربه دوی لپاره اجر او رڼا ده یو خو د خلکو پنیز باندې شهادت دی ګنې مردار مړ شي پلانې شهید اخبار کې راشي شهادت د خلکو داسې یو دغه ته جوړه کله چې بس هر چا ته ملوي عند ربهم چې هغه شهیدان چې د الله پنیز باندې شهیدانی دوی لپاره اجر دی او رڼا ده والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا کسان چې کوپرې کړو دوجنې ګڼلې زمونږ آیتونه لرا اولئک اصحاب الجحیم دا کسان دی جهنم والا اوس د دنیا زهد الله بیانې ولی دا د دین او د ایمان نه چې سره اوري کنه دا یو بنیادی وجه د دنیا محبت الله وایي چې دنیا څه شی ده خو همدغه یو څو څیزونه دي نور څه شی ته جوړېږي دې ته سوچ وکړه ای عالم پوه شئ انما الحیات الدنیا بشکل ژوند د دنیا لعب لوبې دي ولهو نو مشغله ده وزینت نو ډول دی وتفاخر بینکم او فخرون دی پا ما بین ستاسو کی و تکاسرون پی لموالی و لولاد او زیادوالی و دیروالی دی پا مالونو پا اولاد کی نو دا بس دنیا دا یا لوبا دا چی بار روزی کنا یا با لوبی یا با مشغلی یا با دولی یا پا یو بل پخر کولی یا با دا مال دی اولا و دا اولاد دی رولی نور سا دس خاص پیدا پکی نشتا دا ترتیب و ایزا که بیان که شدا دا انسانانو مزاج دی اول چی کل سڑا معشومی کنا مدار سے لعب او لو بے تخکار شی سلو بے کئی کتاب ور کے ہم لو بے کئی کا موبائل ور کے ہم لو بے کئی معصوم پر شی لو بے کئی ہر شے لو بے سامان گنی اگر کڑے قیمتی او بیچ دا معصوم لکسان راغت شی نبیا ارزو تا مشغلخ کاری دا تماشی او سیلونا داو لڑے رمزا ور کئی سیل لزم او بانی زی لزم بازار تا می بوز داو دا بیچ لگ نور راغت شی نبیا زینت قول دال سڈیر محبت پیدا شی او اور ساتھ نوی کپڑی او مختائین نیول او سرگمن زول او زان مانے گوتے متی وال زینت شروع شی دول دال بیچ لگ خغر شی لگ پیسا میں سمو سا پیدا شی نو تپا خورم بینکو بے پخر کئی جے زمان جیدار دیر دیر زمان مال دیر دیر زمان چاروی دا سی دی دا پدے پخرو نو شروع شی او چو بے بودا شی نو باس بے خو تکاسرون پل اموال والا اولادی ډېر والی په غم کې حدیث کې راځي چې بوډا انسان بوډا کیږي خدا دوه شي نه پکې ځواني الحرص و طول العمل به روپې بس دا غالي چوي او کور کې په منځ دې نه خپګيږي خو چې څاروي وګه پاتې شو بس بل باندې به جګړه کوي دا ولی دا چل شي دا خدا ته کاشورې چې بس دا بل ډېر والی په شوق کې او رغبت کې هغه د پاره بریدونه موي او ساو سکي دقه د دنیا زندگی الله وي ګوره په دې باندې ستاسو نه ایمان پاتې کیږي تکاسرون په لموال او اولاد وس مثال واورا کما سلی غیسن د دې مثال وری پشان د باران دے تد پنا مثال دے دنیا چې باران وشي نو جبل کفار نباتو خوشاله کی زمیدار لرا دا غی بوټی کفار دل ته زمیدار او توي خ زمیدار ته الله کفار ویلی هغه وجدا دا وی دا کفر لغوی معنا پټول دی او زمیدارم په دې زمګه کې دانه او تخم پټای نو په دې معنا دی ته کفار وای اجبل کفار نباتو تعجب کیا چاہیے زمیندار لرا دائیں بوٹی سمیہ ہی جو بے وچھی
پتراو هم اسبرن پست بینی دل رزیل پسل لیر مزیدار خوسیلی پیرا لوچ شو سم یکونو حتو آمو بیشی زری زری دا قشان دا انسان جون دیر سوخ با تپ نشکی ترو تازگی بای مال بای یا با دبان مرزون راشی یا با مرگ راشی یا با نور حادثی راشی او اخیرت لبدید سم نی کردی و پی الاخرت عذاب شدید و پا اخیرت کی دیر سخت عذاب دی و مغفرت من الله و رزوان و بخنمشت دا اللہ دا طرف و رضامنتیا دا دوار سیزون اشتن وستاس و خواخ دا چکم یو منتخب کوئنو پا ایمان بان مغفرت و رزوان ملوی او چی ایمان دی پریخوست دن عذاب شدید دی و مل حیات الدنیا الا متاع الغرور او نوی دا جون دا دنیا مگر سامان دا دوکی سابقو الى مغفرت من ربکم وران دی شیطاسو بخنے دخل رب تا یو مسابقہ یو مسارعہ دے کہ پر پیلے شیو سوک با پر کوئے لگا سوک لب کی تکرشتا مسابقہ و مسارعہ تاریبان زمان اعتقاب کی کیا ناست زدہ و مدرسین بچا جواب راو لے گنو انشاءاللہ شی 50 روپے نام بہتا ملاو شی مسابقہ و مسارعہ کی پر سابقو الى مغفرت من ربکم وران دی شیطاسو بخنے دا رب تا و جنت او د پار د حاصله ولو دا جنت ارزها کارز السماء والارض چې دا وی پلنواله په شان د اسمانو د زمکره قانون دی چې دا شی پلنواله کوي او غدواله ډیری چې پلنواله دونه زیات دی او غدواله خو به ډیر زیاتی او عدت للذین امنوا بالله ورسله تیار کړه شو د پار دا کسانو چې ایمان راوړی په الله او دا په پیغمبرانو ذالک په الله یوتیه من یشاء دا فضل د الله دی ور کوي چاته چواړي والله ذو الفضل العظیم والله دی خاوند د فضل لوی ما اصاب من مصیبت فی الارض ولا فی انفسکم الا فی کتاب من قبل ان نبرأها دغه تقدیر مسله بیان او دا دوه پیدا ابن قیم رحم الله وی دغه مناسبت دار دی تقدیر د مسله چې بعض خلق مال نه لګی الګ اول دا پیسې نه خرج کې یره جی حوادث را روان دي مصیبتونه را روان دي دا لاغه لپاره ساتم خې بدله ساتم اشړو ਵਿਚار د شونټې ساتلې او پلار مړو نه لګولې دا خې بدله سات دا خو بدله ساتي نو الله دلته تقدیر مسله راوړه چې په مال غوري مصیبتونه نه د پکی دا په تقدیر کې لیکل شوی ما اصاب من مصیبت نرسیږي چاته سم مصیبت فل ارجو پزمګه کې ولا فی انفسکم او نستاز په نفسونو کې الا بی کتاب مگر دالی کلشوی دی پا تقدیر کی من قبل ان نبرعها مخکی دا موجود اولو داغینا مخکی دا نچ منگے موجود کو دالی کلشوی دی داغی مطابق واقعی کی دا پا پیسو ندبا کی ان ذالک علی اللہ یسیر بشک دا کار دے پا اللہ بانی آسان او زمان مشایخ ہوئی چی خم مناسبت داوے چاگا پا حدیث کی راغلے دے دا مال دا لگا اولو او دا تقدیر دا دوار مناسبت دا پا حدیث کی راغلے دے رسول اللہ فرمائی لکل شئن حقیقہ دا ہر شی دا پارا یو حقیقت او لا يبلغ العبد حقیقت الايمان یو بنده حقیقت ایمان ته نشی رسیدلی حتى يعلم ان ما اصابه لم يكن ليخطئه وما اخطاه لم يكن ليصيبه یو بنده د حقیقت ایمان ته نشی رسیدلی تر دې چې د پدې په شي چې څه ته ورسېدا دا د نه اوریدل نه او چې څه الله واړول نو دا ته رسیدل نه یعنی په تقدیر عقیده نو دا یې سره نه خپل مناسبت د دې صورت کې حقیقت الايمان موجوده ندی وجنا تقدیر با سرا اور چې حقیقت الایمان تبع علی ورسی استا په تقدیر باندې عقیده دا له خپل مناسبت موجود صورت سره مناسب تقدیر الله ولی لیکل دی لیکل لا تاسو علا ما فاتکو په تقدیر الله سو نزیات په دی یو دو بګیداری د دې لپاره چې تاسو غم جن نشئ علا ما فاتکو باور سره چې تاسو نه پوت شو ولا تفرحوا بما آتاکم او مستی بن کوي پاور سره چې الله درکړي تاسو ته تقدیر باندې چې عقیده کنا هر قسم غم چراغ دا بتا تا آسانی زمرا تقدیر کی بیلی کلو اس تا خبر آسانش چا با تقدیر عقیدن دا غی رتک چوی آو چا مال اللہ در کپدی با مستی نکے چا دا زمان کمال ندے بلکہ دا زمان دا پارا با اللہ لکلو امتحان واللہ لا يحب كل مختال فخور اللہ محبت نکی در آغا چا سر چدے متکبر و فخر کون کئی اللذینا دا حق کسان دی اب خلونا چا بخل کئی و یعمرون الناس بالبخل و عمر کئی خلق تا پا بخل ومن يتولى وچاچ مخواڑو فإن الله هو الغني الحميد بشك الله دے غنی او استایل شوی لقد ارسلنا رسلنا بالبينات وانزلنا معهم الكتاب والميزان يقوم الناس بالقسط دا اوس دو خبر اهم بیان چا مشه دا پاره دین په دنیا کې جغالی وکیږي او په جهاد او یو په دعوت باندې دعوت او جهاد دعوت د فار قران دے
او جهاد په پسبانه کوي وس پنا الله نازل کړي دا استعمال کوي آلات سامان آلات د جنگ آلات په جوړ کوي لقد ارسلنا رسلنا بشكر علي لما اقبل پیغمبران بالبينات بخار دلائل وانزلنا معهم الكتاب فنازل کړي موږ د سرا کتابنا والميزان او تلا ليقوم الناس دي لپاره چې دی ودري انسانان بالقسط په انصاف ميزان تلا د الکتاب او د میزان مستاقی او د ذکر قران تل هم دا یا د میزان نو دلته عدل مراد ده او انسان ال کمال ترسی چې د صدا الله د کتاب علم می او عدل هم پکې وی عدل دویم شې چې دین اسلام په غالب کې یا سره جهاد وانزلنا الحديد نازل کړی دا منګه اوس بنا فيه باس شدید چې په دې کې سامان جنگ ډېر سخه ومنافع للناس او په دې کې پکې د پاره د خلکو انزال لبزیوی و دا وسپنا آیا دا اسمان نازیل دا نبازی تفاصیل ہوئی چی آو دا آدم علیہ السلام دزان سراوڑی و دا برینا وسپنا راوڑی و ظاہر دا چی ندل تا انزل نامانا دا چی دا غرون نمانگ نازیل کرزک دا وسپنا غرونو کی پیدا اگر دا آگے نخکت راکوزی انزال پا مانا دا خلق سر پی حباس ان شدود ان پدے کے جنگ دے در سخا لکتا نزائل او دا جازونا و ٹینکونا دا وسپن نسازی گی و منافع للناس و نور پیدیم بگیری دا پارا دا انسان آنو تکا عام دا پیدی چیزونا دا مشندریانی چوگو دا دا گاڑی و عرش دا وسپن نسازی ولی یعلم اللہ ما ینصرو و رسوله بالغیب او دی دا پارا چا اللہ ظاہر کیا سوک ینصرو چا دا اللہ مدد کئی و رسوله دا غد پیغمبران بالغیب پا حالت دن لدلو کی ان اللہ قوی و عزیز بشک اللہ قوی دے و غالب دے ولقد ارسلنا نوحا وابراهيم بشكر لغلو منغنو عليه السلام و ابراهيم عليه السلام وجعلنا في ذريتهم النبوه والكتاب او غرزول من ددي پاولات کی پیغمبري او کتابن را لغل ابراهيم عليه السلام پاولات کی دونو عليه السلام پاولات کی ډرن بیا راغلی کتابن الله نازل کړي ومنهم مهتدين بعض پدې کی هدایت مندون کی او وكثير منهم فاسقون او زیاد پدې کی نافرمان ثم قطعنا على سارهم برسلنا بقل فسيرا ولد المنغا دي فنقش قدم بان اخبال پیغمبران وقفنا بيس ابن مريم ورعوم لغا بدي بس عيسى ابن مريم وآتنا هو الانجيل ورم قدل انجيل كتاب وجعلنا منغا وغرزاو في قلوب الذين پجون دا قسانو كي اتبعوه سيد عيسى عليه السلام تابدارو رأفة ورحمة شبقة ورحمة آئی وجہ دار چھ دا عیسیٰ علیہ السلام یو نرم انسان نوچے چوک دا تابدارو پاہو کی مال لارا فتا و رحمت پیدا آگا لگا دا استاز خویونا دا پا شاگردانو کی رائزی چھو استاز سخ مزاجی شاگردان مغشانی تو استاز نرمی شاگردان مغشانی نو دا دی تابدار چھو را فتا و رحمت پاہو کی شبقت و رحمت دیرو چھکم سی تابدارو آگو کم دے او دا عام عیسائیان چھو گرے نسوارا دی کدا بشر دوستی نسبتاً دیر دا ورحبانیتا ابتدعوها او پیر توب خودی دزان ایجاد کا ما کتبناها علیهم رحبانیت گوٹونو کی کناستو تھوئے پیر توب دائی دزان ایجاد کا ما کتبناها علیهم منگا نو پرس کڑے پدی لبتغا ارزوان اللہ مگر لٹول در رضا دا اللہ چی دی دا اللہ رضا ہو لٹھائی نو پا ما رعوها دی داغی لحاظ ونکو حق رعایتها مناسب لحاظا فآتین اللذین آمن ورک منگا آگسانو تچ ایمان راوڑا منہم پدے کی اجرہم داغی سواب وکسیر منہم پاسقون وزیاد پدے کی انا فرمان دے رحبانیت کی دو قول ری یو دادو سی کارشو چی دے عیسیٰ علیہ السلام چی کم دینو دے مخالفت شروش بس آگا حق پرس خلق ورک راورک سو وجلے شو چی کم انو آگا پو گوٹونو کی کیا ناستل اگر چی دا گوٹونو کی ناستل اللہ پدے نو لازم اکڑے پدے خیال چیارا دا دنیا نا بزود اختیار کو دا خپل ایمان دا حفاظت دا پارا گھٹونو کی کیا ناست دا رحبانیت دا ازان ایجاد کو نو قانون دا دے دیو قانون اللہ پیش کئی چی دیو شی التزام کڑے دے لیکن دی دا اگر رعایت ندے کڑے قانون دا رے چی دیو شی التزام ہو کی بے رعایت کے دی پزان بانے دا رحبانیت التزام ہو کچر دی گھٹونو کی بکینو پا دی خیال چی دنیا نا بزان را ٹولو دا اللہ سب تعلق جوڑو خو بیا اللہ فرمائی چھے فما رعوها حق رعایتها داغی لحاظ یونکا مناسب لحاظ گوٹنو کی خوکی ناستا دا التزام دے گڑے خو رعایت دا پکارو چھے دا اللہ سے تعلق ہوئے دا دنیا زہد ہوئے بندگی ہوئے
دوی به ګټونو کې کېناستا او دای د دنیا د حصول ذریعہ وګرځول د لکانو سره تعلق او د زنانو سره تعلق ذریعہ وګرځول دا ول سبب العذاب شي. دې امت ته الله یو تنبیه ورکوي چې تاسو ګوره یو التزام پزان کړی دی چې ایمان داوم کړی دی لیبل هم پزان لګولی دی اوس په تاسو رعایت د هغې لازم دی. رعایت هغه دا دی چې قرباني به ورکوئ د مال او د بدن د حرامو نه به ځان ساتئ د سدون نه به ځان ساتئ د نظر حفاظت به کوئ ځکه درې قسمه علم دی وی یو ته علم الروایت وی بل ته علم الدرایت وی بل ته علم الرعایه وی. علم الروایت دې ته وی چې ته حدیث نقل کې بس درایت دار چې په دې حدیث ځان پوهې او رعایت دار چې په دې حدیث به لحاظ وکي عمل پرې وکي چې لکه حدیث کې راغلي چې جمعه ته ځینو خیخ په بدن نه کېو جمعه د داخلي دو دوا به اوس د دې خبرې رعایت ډېر خلک نه کوي. خوراک به بخیل اس کېو بسم الله به وي اوس د دې خبرې رعایت ډېر خلک نه کوي. دا علم الرعایت ډېر انتهایي ضروري دی. نو ګوره هغه یو غلط شی ایجاد کړی دی په کار و چې د هغې لحاظ یې کړی وی او ادب یې پکې کړی وی او تاسو خو یو ښه څیز روان کړی دی چې ایمان دی په الله باندې نو د هغې رعایت خو ستاسو دپاره خامخا ضروري دی. قانون دار چې د یو شي التزام وکړي بیا به رعایت کوي. یو سړی اعتکاف ته کېناسته نو اعتکاف خو دې دپاره وی چې د الله سره تعلق جوړ شي. اوس بعضې خلک اعتکاف کوي او بس هغه د ګپ شپ دپاره ذریعه جوړه کړي بعضې جوماعتونو کې هلکان کېني نو بار ته راوځي قلارې د هلکانو سره لوبې کوي په ګیمونو کې شریکېږي او بیا چې ناوخته شي نو اعتکاف ته ننوځي. دا خو په ما رعو حق رعایت عاش تا خو د هغې لحاظ ونه کړي یو کار چې کوې بیا به سم د الله د رضا دپاره کوې تا خو حدودو پابندي به کوې په ما رعوها حق رعایتها فآتینا الذین آمنوا منهم اجرهم ورکه منګه هغه کسانو ته چې ایمان راوړی او په دې کې اجر د دوی وکثیر منهم فاسقون.